نه لیکن چارامیان شنه بیا الله تعالی تعالی سم غریف کوي مونږه تلوار کو کنه لگا خلق الانسان من عجل لیکن یقینا خدای نه پریږي د دین مقابله کی چا کړی دا د خو رښتینی واقعي فادمعنا بعضهم بعضا مونږه هغه پسې بعض د بعض تابع ګرځول دین په هلاکت کې په نسلو کې وجعلناهم قرظم ذیلر احادیث صرف قصې مو جوړ کړی د دیونه صرف دو نو سنا مو نشان نو سوا دینه چې قصې به کړی چې داسې خلق خدا سي وہ گردون من دیولر احادیث یعنی دیونا صرف خبر من جوڑ کے صرف قسیم و ددو باقی پر خولے اغم خلق و قولے عددو اس نمنا نام شان ختم کر اللہ تعالی خبو عدن لقوم اللہ یمنون حلاکت تے دہا وقوم دا بعد دا اللہ تعالی دا رحمت تے دہا وقوم دا پارا چرا ایمان دا لری کم خلق سے ایمان دا لری سمع رسول اللہ موسیٰ و اخاو حارون بی آیاتنا و سلطان مبین پاگی بسرو سمع موسیٰ علیہ السلام او حارون علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام رو اغم راو لے گا اخبل بی آیات ان اخبل آیاتون میں متور کرت آیات یعنی مختلا دا فرعون دا ہلاکت نہ بعد دغا نہ تورات شریف راغلی ظاہر دا چھ دا آیات نہ نہ بیا اس احکام دا وحی کو شکل کی چراغلی دی ایاد آیات نہ نہ مراد اغه معجزات دا حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام اغه نہ معجزی دی دوغت معجزی دی اول چھ انور دی نبی امنگا راولے گا موسی علیہ السلام مرور در ہارون علیہ السلام پخرو آیات نو سره چا فرعونیاں تا بنی اسرائیل تا دجی پیغمبر دی دعوت او کپتان تو ما بنی اسرائیل تو ما و سلطان مبین او په دلیل مضبوط سرا سلطان دلیل تو او مبین مطلب واضح یا آیاتنا احکام واخلا مولانا خدا غاشی دی د آیاتنا احکام واخلا سلطان مبین اغا دلائل دغه واخلا د نبوت د رسالت والا نو جتی کو گن دلائل د نبوت د رسالت سره یدی بیزا او عصا معصم زبردست معجزه او کتان په نور دغه عمر غلی من سیل دوم نور راغلی وی گنشه نبی امنګ اولی گلی اولی راولی گلی موسی علیہ الصلوۃ والسلام رو در هارون بیا آیاتنا یعنی خپل احکام متور کړه او طرف تخبر امت تم راولی گلی و سلطان مبین او دلیل ظاهر دلیل واضح چې اغا معجزات د حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام چا د مراولې گا دغه مولا ورکه خپل احکام او معجزات متواضح معجزات متور کړه چا د مراولې گا الی فرعون او ملئ فرعون ته داغو اغا درباریان داغو مشران ته رئیسان ته او د اغه دوم بنی اسرائیل د رسالت خو ظاهر دی ظاهر دی خداقی ذکر دل کی سکوت راغلی نه فنه راغلی خو سکوت راغلی نو حضرت موسی علیہ السلام و هارون علیہ السلام بے صد بنی اسرائیل تو ظاہر دے خدل کی اغا یو شق اغا چکم خفی و غی ذکر کرے دے نہ کنے در بے صد دوار تے بنی اسرائیل تے ہم قبطیاں تے فاستكبروا او تکبروا کو کان قوم العلود قوم دے سچ عالم متکبرین طبیعت کی پپا دے شو چ تکبر پر طبیعت کی پروتو دماغ چکم نے ندا سیو چے سلور پنز فٹ بوچت گرزے نو دو دا تصدیق تے پیغمبر نہ د ایمان نه پیغمبر باندې د اطاعت پیغمبر نه دو تکبر کو نه ایمان او نه دا خبر او منله او په دغه کې دماغ کې لګ دغه پروت مسله باندې کې تکبر پروت وکانو قوم عالی څنګه تکبر وکړو فقال ونؤمن لبشرين مثلنا موږ به ایمان نه موږ به منو د هغه دو کسانو چې موږ په شان دي بشر د دوه خبر به موږ انؤمن لبشرين مثلنا چې موږ په شان دي داغو زمنګ داو موږ کې موږ په هغه باندې ایمان راوړو دا هغه خبره به موږ نو دا وې توا ته موږ کو او حال لري چې وقومه ما لنا عابدون دا دو قوم چې بنی اسرائیل هغه زمنګ سدي غلامان چې زمنګ عبادت کوون کې دي زمنګ په قبضه کې دن نه دي زمنګ زیر حکم دي زمنګ غلامان دي زمنګ حکم په هغه باندې چلی اوس هر کله دو خیال دا چې دنیوي رئاست موږ ته ملاو دي نو دا بل رئیس والی د پاره بل څه قابل نه ده موږ قابل و دې د دوه قوم خو زمنګ محکوم دي نو څنګه دې د پیغمبري داو کوي او د مشري داو کوي ځکه چې قوم زمنګ مطبوع شو دا خو دنیوي مطبوع والی دي موږ د دوه قوم چې کم نه هغه زمنګ غلامان شو نو موږ به د رسالت څنګه ومرو نو دا دنیوي رئیس والی دوه قیاس په دې معنی نبوت قیاس کړی دی چې دنیاي ری سوال هو پمن کې ده نو بو ته پمن کې کراځي پمن کې برازي بده کې نو بو ته مسله مونږ شو منل مسله دې ته قوم بو دې قوم نه زمون تابع دي زمون زیر حکم دي زمون غلامان دي زمون خادمان دي او اخر کې دوه بنی شوی بنه شنا خدمتونه کو نو خلاصه خبر دا شو چې فقط زبو هما دي فرعون یانو تذيب کو حضرت موسی علی السلام دا فکانو من المهلكين ولقد اتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون ده حرکت فرعون رستو دا
ہلاکت فرعون نرسو داغت قبطیان نو ہلاکت نرسو بشک اور کڑم موسی علیہ السلام سنت کتاب تورات لعلهم یتن پدی غرض بارے پدی حکمت مصلحت میں جدو حق لا بیاوی حق وجعلنا من مریم و امه آیت و آوینا و میرا رب تن داغی نرسو موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام نرسو بیا حضرت عیسی ابن مریم وجعلنا او من گرزوریو ابن مریم لرا او دهاغ مور لرا آیتن یو نشانه د خپل قدرت او د سیرت د دعوی ده او شدا یو ناشنا امر خارق للعادت الله پاک داغه پلاس باندې ښکارا کړل فکه چې عیسی علی السلام پیدا شو به د پلار نه پیدا شو نبی رې پلار نه پیدا کېده دا د حضرت مریم د سیرت لپاره هم دلیل دی حضرت عیسی علی السلام د سیرت لپاره هم دلیل دی شدا الله جل شانو په خپل دغه سره پیدا کړی ده او د الله تعالی د قدرت یو عظیمه مظاهره به د پلار نه بچي څنګه پیدا کی دا اللہ تعالیٰ پیدا کر نمنگ و جعلنا و گردو منگ ابن مریم لرا عیسیٰ ابن مریم لرا و امہ مورد دی لرا آیت یو نشانہ دا خلق قدرت او ددو دا صدق درشتینی والی او پا آخر کے چلے پیدا شو دو خوشان کیو نو یو بادشاہ و پا دا وقت کے مولانا لکلی چلے آغنم ہیر دوسو نجومیان و طویلیو چلے دا عیسیٰ علیہ السلام پا ذریعی سر وستا دا خرابی یا دا سرداری بدتا ملائی نو آغا نجومیان په وینا باندې هغه حضرت عیسی علیه السلام په صغری سنی کې په ماشوماری په حالت کې هغه په دپسې شیو چې را دې چې تزه راګیر کوم ماشوم دی او قتل یې کوم نو چې مور په ویری د چې سنی چې را ماشوم له قتل کې نو د الله تعالی په اجازه سره هغه یې هجرت کوم مصر ته راغی نو بیا کله د هردوس چې مرشه نو بس دوی بیا خپل شام ته لاړه مخکې خپل ځای ته بیا واپس لاړه و آویناهما او دوله منګه پنا ورکړه ټیکاونه مور کړیو تا الی ربوتین اوچت زی تربو اوچت زی ته وی ذات قرارین چاګه د پاتې کېدو زیو د وجر خوش خوالی در آب و هوا نه ډیر عجیب زیو او و معین خوند جاری وو پکې ته بيدون کې وو شاداب زیو سورب زیو ربوان اوچت زی ته وی ډیر کوي ته د دې په تعین مساقي کې دوه ګڼ شی اختلاف کړی دی څوک فلسطین دی څوک فلان دی مولانا اشرف علی سیب دلی کې مصر هغه سره دا زیات مناسب معلومیږي دوه په شام کې وو خو چې دا هغه بادشاه د ضرر نه د مور ویری دا چې ما دي بچی ته په دغه کې تکلیف وو تور سي د دې وجنه خپل بچي را نه مصر ته مصر او چز زیره په کاسر نیل درو دی نیل ته ځکه کدا او چت نه وی لاندې خو دی نیل بغر کړی وی کنه چې او چتواله په کاسر او دی نیل ترې او چونکه چپدی کې هر نمونه غیا غانې اعلی کلی زما کړه اب هوا دې اعلی دي نو دا سره چې پاتې کېدو زه دې آی طالب یو کور ته تلوي دا کور د پاتې کېدو لپاره خزې دي چې سې مې کور دی رہی کن نو وای مې سر د پاتې کېدو لپاره خزې دي ذات قوال زکه چې او به خدي هوا یې خدا هر نمونه غیا غانې پکې تشتا هر نمونه دغه پکې تشتا غذا پکې تشتا مې په کې تشتزات او قرار چې د سې ډېرې چې په دې کې دوه لایق او صالح دي و معین اد خوند ما یې جاری او دی او په کې تدغه نیل لو بدی هغه ډېر اعلی او بدی په وو کې بهترین یو بدی دغه مثلا باندې کوی نو او ګر ځو مګه ابن مریم لرا مور د لرا آیتن نشانه د قدرت او د سیرت دی او وا ویناهما چې کونه ورکم دي دوله اله بوتن او چت زیتا ذات قرار و مې د غره و مې ساق د لګي مثال دی خجي مولانا شیخ علی سیب دا غسر جلای نشو کی تخصو اقوال نورم ذکر کړی دی دا د الله تعالی د طرف نه یو نشانه دا د دغه بصرات د دې دی پوره دغه باز سی ملک سیرال او څه په کې ته دغه باز تفصیلا کې سیرال د دینه روستو مخکې خو مضمون دا چې دا عبادت الله تعالی چې دا عبادت دی چې قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين فلان والذين فلان دا بیان چې وشه دا غي روست بیا چې دا الله تعالی دا خپل انعامات ذکر وکړو دا غي وجوب العبادت په توګه لګیا چې دا او بیا دا وجوب العبادت چې حکم کړي لکه توحید نه مني نو دا غي د تایید په توحید لپاره دا قصص بیان کړ اوس مسله الله جل شانه دا کوي چې دا مضمون د وجوب العبادت مضمون د وجوب العبادت د الله تعالی د احسان د امتنان نرستو چونکه چې الله جل شانه احسانات کړی دي دا احسانات او د وجنا د دنیا خیره سره کړی دي او جبه نعمتونه را کړی دي حلال مستلز اشیاء را کړی دي نو دغه امتنان د احسان نرستو د الله تعالی د عبادت وجوب او دغه احساناتو منتفع کیده د دې مسله بیانې چې دا یو
قدیمه مسله ده دا د وسنی زمانی خبره نه ده یوازې هغه د هر ټولو پیغمبرانو ته دا حکم د ټولو شریکو چې ما ورته ویلو چې یا ایها الرسل او د رسولو په ذریعې سره عمومو ته هم دغه حکم و نو دا یو قدیمه مسله ده چې د الله تعالی د احساناتو ته ګورئ د هغې نه نفع خو اخلئ خو د هغې د نفع سره سره د هغې نه منتفع کېږئ لیکن د هغې د نفع سره سره بیا د الله تعالی عبادت په خامخا کوئ ضرور به کوئ تاسو دا یو قدیمه مسله ده پخوانۍ مسله ده یوه دویمه مسله دا ده چې دا اتفاقي مسله ده وان هذه امتكم امه واحده او دا هغې خلاصه داره چې وانا ربكم فاتقون او بیا د هغې نه نسو چې کومو خلقو د دې کې اختلاف پیدا کړی دی او په دې کې ځکه چې دا خو یو اتفاقي مسله ده وجوب د عبادت الله تعالی او د الله تعالی احسانات او شکری په شکل کې دا هغې په بدله کې وجوب د عبادت او د الله تعالی د نعمتونو نه منتفع کېده چې تاسو په انتفاع د دین امر مباح کړ الله تعالی زیره ته ووایي چې تاسو خیر دی خورئ دا خورئ خورئ ما دله درکړي چې تاسو لپاره دا ټیک شوله خورئ خدا مهرباني به کوئ چې عبادت په خامخا کوئ دا یو قدیمه مسله ده او یو اتفاقي مسله ده لیکن په دې کې چې چا اختلاف وکړو چا شرک مختاره که چا انکار د قیامت نه وکړو نو الله تعالی د هغو مذمت ته اشاره کوي چې فتقطعوا امرهم بینهم زبرا او د دغې وجې نه كل حزب بما لديهم فرحوا دا گروهنا اس راضی ہوں واپس کی یوم نا خو تا پتہ لگی چل کدا حق ہے لیکن اغفل کم عقیدہ چری دیو سردا کم دی دیو مذہب چری دیو سردے کم دین چری دیو سردے نو اگے بنی دو خوشحال دی بالکل خطری پوری نو خطری پوری واپس کی گنا نو اللہ تعالی دا داو قبا حتى اشارہ شلا افزرهم فی غمرتهم حتى حين دې باندې تنبیه ورکې چې دا د حق نه مخالفت کوونکي دومره صحیح او غوبت الهیه دي دوی دا ساړه غوږونه نه کینې ښه زه به ورسره پوه شم پرېږده پیغمبره دیوي لره د دوی په دې خپل جهالت کې د یو وخته پورې پرېږده هلکه دوه دا خو د دوی جهالت دی د یو وخته پورې پرېږده یعنی ګورم به ورسره ګورم به ورسره خو خیر دی او که دوی دا ووایي چېرې د یو وخته پورې چې مونږ الله تعالی مونږ ته دمه وکړله نو مونږ ته جو الله تعالی ډېر سر نه څه وایي نه دا تاخیر د عذاب دو د عدم وقوع لپاره دلیل ګرځي الله تعالی وی دا دروغ وایي ايحسبون ان ما نمدهم به من مال نصائب لهم بالخير یا لکه د دو څه خیال لري چې فورا الله تعالی وی زه دونه سم نه الله کو نه مهلت لور کو او د دو تعاون کو مار لور کو بچو لور کو دا نه د دو څه خیال لري چې الله تعالی زموږ سره مسارعه فی الخيرات کوي یعنی مونږ ته الله تعالی خرا سره کوي فیدرا ترا رسی دا گمانی کرل چې زمونږ د پردا د خیر خبر ده نه نه چرته د خیر ده بل شروع نه پویږي جاهلان دي د کرکنې په سره کو نه پویږي دا خو الله تعالی دوتا استدراج دي دا خو ته مهلت الله تعالی ور کوي د دې لپاره ته ور کوي چې خصه دا ور کوي دی وحده پورې دا مضمون مخکنی مضمون سره ولګي دا قصه چراله دا تایید د توحید شو او مخه د وجوب العبادت ذکر او الله تعالی خپل احسانات ذکر کړو نو دا الله تعالی د احسانات او د نعمتونو منتفع کیده او د هغې په ازا کې د الله تعالی عبادت وجوب دا مخکې نه معلوم شوی ری او دا د هغې تایید دی یا هر رسول کلوم یا الله تعالی فرمای چې دا پخوانی مسله ده متفقه مسله ده په دې کې چې چا اختلاف وکړو هغه مضموم او قوي امر دی هغه مستحق عقاب او د عذاب دی او هغه ته چې په الحال نه نسلی کېږي نه دا د هغه لپاره د خیر خبره نه ده بلکې دا د هغه لپاره استدراج دی دا د تقویت عذاب لپاره دا کار کی فورا چې اوسړی الله تعالی نه نسي دا سمو چې مثال دی ماشوم شیطانی کوي او استاد ته چل کمه کوي شیطانی هغه نه مني دی په غلې شي دې ماشوم دا خیال چې زما استاد ما سره وایي نه بالکل او دغه خدا خیال چې زما سم و امر سم و امر الله سره خو له ما ته نو په لګه مسیب نه خډر وهل نه کیږي نه دې چې خو ځان سره کی نه بیا په چې قاری سره شروع کوي بیا سره چل کوي بیا له پوسټ کې وباسي کنه بیا له خپل سره ما ته کوي دا دا دوت الله تعالی دا مهلت تدی وجه نه ورکي دا سی تو ورکي ورکي خو چې سی خو خیا غو کی نو الله تعالی دی بیا ونه شنو سراوی چې بیا پرنچي موږ ته چې لا تک ارول مس مو پرنچي کې دا پرنچي دوه وخت مخ کیو هغه تیر شوی دی اوس څه کوي تاسو هغه دغه د معذرت وخت یو د فریادون چې الله تعالی به قبلول هغه بل دار دا اوس بل دار راغلی دی دا مضمون خود ما قبل سره دې مربوط دی ښا یا ایو الرسول مولانا سی وای چې اے امت محمدیہ تاسو چې څنګه احسانات دې باندې وکړو ازما په احسانات باندې تاسو دې انتفاع اجازه مو درک چې په دې احسانات باندې په دې نعم او نظام منتفع کای او ورسره حکم دې تدولې کې چې دې په ازا کې عبادت زما کوي دا یوازې نوې خبره نه بلکې سوا
بلکې د عام پیغمبرانو ټول امتونو مشترکه خبره ده. څنګه ځکه ټول رسول ته ما دا حکم کړو هغه ته بذات او مت د هغو په واسطه سره چې یا ایها الرسل کلوا من الطیبات دا مستلز اشیاء حلال اشیاء خورئ د دې نه فائدہ اخلي. الله تعالی له دې دنیا کې څه پیدا کړی دي دا دې نه فوا اخلي. لیکن ورسره دا مسله ده چې عملو صالحه نه کارونه کوي دا وجوب العبادة امر وجوب د پاره دی. انی بما تعملون علی کمال دے معنی و ان هذه بشک دا طریقہ امتکم دا طریقہ ساسره امت په معنا د طریقې سره دی دا ساسو دین دی طریقہ د امت واحده و خلاصه اداره و انا ربکم فتقون ما ربګنه زما د خلاف فرض احکام نظام ساته پتو لګرا چې دا مخکنی مسله دا او اتفاقی مسله دا په ټولو ادیانو کې دا الله تعالی وجوب العبادت په ټولو کې مشترکه خبره ده. مسله باندې پیږي تاسو دا الله تعالی دا هغه نعمتونه نفع غسته او دا هغه په ازا کې دا هغه شکرې پر وجوب العبادت دا په ټولو دغه ادیانو کې مشترکه مسله ده. لیکن چې دا خبره خو یو وه لیکن بیا چې چلو کو نا اهل خلقو غستاخ خلقو فتقطعوا امرهم بینهم زبرا بس ٹوٹے ٹوٹے کر دو امر ہوں یعنی دین ہوں اخبل دین پما بین ٹوٹے ٹوٹے کا زبورا زبورا یا جمد زبور تو زبور کتاب کا یا جمد زبر ان زبر ویلے کی ٹوٹے ترا قطع نہیں دغا چی وہ ٹکڑے ٹکڑے تین جوش نہ فتقت تو امر ہوں پس دو وش لو قطع کپڑے کا امر خپل لر پا اخبل مابین کے زبورا ٹوٹے ٹوٹے یعنی اخبل دینی ٹوٹے ٹوٹے کا دد ځان له طریقه شو دد ځان له طریقه شو زمو ځان له منشور دی هغه بل مولا زمو ځان له منشور دی تا منشور هر شه هله څه منشور دی زمو خو یو منشور دی قرآن منشور دی بل په کوم کم منشور را مسله باندې به کې تاسو دوی زمو ځان له دین دی بل زمو ځان له یو ځان له جنډه زنده واد چر مو دبا چکو باسه ځان او باسه الله تعالی وچ نه په کار دی شو لیکن دا کار دوه ک نه دا دی یو خبرونه ک فتقطع امر ما كل حزب مما لديهم فرحون هر حزب هر جماعت په هغه دین باندې چې دوی سره دی هغه باندې خوشحالي کوونکی دی سره د دینه چې هغه غلط دی خو لیکن دوی حق شماري او د حقوالي دوی یغ نه ولاړ که ته ورته قرآن ورته کې مخې ته نه مني شیګان ته راړو نه شي لکه دا نور رمیان ته راړو نه شي کار څو ته مینه تو کې نه شي راړو مسله باندې پېږي نه هغو په هغه خپل لدیهم دوی سره چې کومه طریقه راغې باندې خوشحالي نه پیغمبره دا د ستا په زمانه کې دا مشرکین چې دي دوی سره خو هم دغه دغه وزر هم تفرید دي مشرکین لره پیغمبره فی غمرت ہم پہ جہالت تجو کی جدو چکم جہالت مسیرہ غمرہ اصل کے مایق مرکہ من المات ہوئی نا ابو کی سایہ ڈوبی نا یو سایہ چھ جاہلی کا نجی نا غم پاکل جہالت کی دن نہیں لکھ دے دا پغولی دا ابو کی چھ دن نا فزر ہم تفریر دی مشرکین لرہ فی غمرت ہم پہ جہالت تجو کی حتی حین یہ وقت پورے او دے وقت پورے کدو تزا محلت ورکم گمانی دو داونو کی دارو دا پارا خیر دے دا خیر دے دو دا پارا ندے بلکہ دا دو مزید سزا دا پارا ذریعہ دا آیا حسابونو دو گمان کی انمانو میں دن بے هغه چې موږ د دوی سره تعاون کوو په هغه شي سره چې هغه مال او بنین دي نو صاحب لهم فی الخیرات د دوی لپاره موږ په دې خیراتو کې په فوایدو کې جلدی کوو چې را دوی د فوایدو فایده رسانۍ لپاره دا کار موږ کوو دا ګمان یو کوي استفهام انکاري دی دا ګمان غلط دی استفهام انکاری دی دا ګمان دی یو ټیک نه بل لا کرون لیکن د کتنې په سره پکونه نه کوي. لیکن الذين دا اللہ جل شانہ وسلم سن کا فرمائے چرا ستار زمانے دا گستاخ چے اور مشرکین دا کرے دوم دا سن بلا دلیل اسراء الکفر گئے سن دلیل سر نشتا لیکن ددیو پلی اسراء الکفر بلا دلیل ما کم غم گن کہ یہ پرے دے ماتے پرے دے وہ سر غورم فزرهم فی غمرتهم حتی حین دیو پتی جہالت کی روپ لیتے دیو وقت پور وحی صرف کی وقت مر گئی چکل دا مرگ بخش میں آ وقت با دو تا پتہ ہو لگی آ دو زندگانی دی دنیا کی سرد جنہ جدو باطل بانی دی آ مستحق تا رقوبت الہی دی لیکن دی باوجود اللہ تعالی دا اخفل کرم پر بنیاد بانی دی دو سر آخر احسان رسانی کئی رب نفع رسانی کئی مال نور کی وجول نور کی ندولی دا خیر ہمیں کی چگنے منگ دا عقوبت مستحق نہیں دو عقوبت مستحق دی او پوخ بن گو تا اللہ تعالی عقوبت سزا ور کئی دا خبر چی دا دیو دا خیر خبر ہمیں بلکہ دو نپوئی گی دا دیو دا شر خبر ہمیں چی دو دا حق ننا واپس کی دا دیو استدراج دا دیو دا سخت سزا دا پارا تنہیم دی
دودا گمان کرے دے ایا سب دودا گمان کئی انما من موصلہ کینی ان الذين مدهم به حکم شی سر چم دودو امداد تو چمال بنی دی دامی مال نو بنی رما موصلہ بیان نو دا ما موصلہ سر سلینے اسم دا ان دا پارش مصارع العلوم فن خرات خبر شو چدا شی چم دودو سر پ امداد تو چمال بنی دی نو دا اگ شی دے چے دودو پارمن دا خیرات کی جلدی کو ددیو کو دغه کې پدې فائدې رسول کې ددو جلدی را دادو ته فائدې رسول لی دا غمان دي نو کړه دي دا غلط غمان دي استفهام انکاری دي بل لا شرون لیکن دون پوي بلکې دون پوي شور په کې نشه چرته مونږ لپاره د خیر ده که مونږ لپاره د شر نه دي دا استدراج دي چې د دې انجام اعلی درجه د ضرر ده اعلی درجه د ضرر ده اعلی درجه د سزا ده نه چې دې نه خبره دا خو د دې متعلق مسله غلط د دې دا پته ولګی دا چې کفار په خپل جهالت کې ننوتی دي غمره ما یغمرک من المات نو بالکل نیکی طرف ته سو سوچ نشته بالکل ما هغه کې سم غو پشی دی پکې هغه جهالت په دې کې باندې بالکل صفا مهیچه وي هغه پکې تدنن خدیل بالمقابل د مؤمنانو صفت الله تعالی دا بیانای چې هغه داسې جنتی کې خیرات وکا نیکو طرف ته داسې جلتی کوي چې سوایا مو دو خدن نه پکې پټ پراته دي هغه سي چل کې دا بشارت تم تیری نه دی خیر ابدی د نیکانو خلق دا الله تعالی په خیر ابدی سره دغه ورکه اداو خصلتون الله جل شانو بیان دا بالکل د هغه کفار په مقابل کې دغه دي او مقابل کې اهل ایمان متمسک بشریت حقو مؤدی حقوق د ربوبیت متمسل احکامو نو کم خلق چې متمسک به شریعت حقای مؤدی د حقوق او ربوبیت متمسل له احکام مذکوره یو د هغه د پاره د نه کې بدلې د بشارت بیان نو مؤمنان ذکر دي ان الذين هم من خشیت ربی مشرکون هغه خلق چې هغه د وجه د خشیت رب خپلنا د هیبت د وجه نه جو د الله نه یې دا الله تعالی د جلال او دا الله تعالی د هغه او بابا یې هم په وجه نه دو هېری دین کې د خپل رب نه هېریږي ځکه چې راغو لوی ده دا غي او شان دي د لوی او هغه خلق او هم بیا یا چې رب یې مؤمنون چې په احکام د الله تعالی باندې یقین لري پایاتونو د رب خپل باندې یقین لري یعنی هغه د الله تعالی احکام باندې عقیده ساتي د حقوالی او د ایمان سره ولذین هم بربهم لا یشرکون د خپل لفظ سره شرک نه کوي سو تشیل سره شریک نه ګرځي د خپل لفظ سره نو د ایمان معنا دا چې هغه د الله تعالی په احکام باندې تصدیق لري او د الله تعالی د وجود او د منلو دعوه کوي اوس مشرکین هم د الله تعالی د وجود او دا الله تعالی دا منلو دعوه کړی و چې لیکن دا غي باوجود هغه د خپل لفظ سره شریک ګرځاو دا دا ایمان مانلو غوي لري لیکن اوس مشرکین هم دا الله تعالی دا وجود او دا الله تعالی دا منلو دعوه کړی و چې لیکن دا غي باوجود هغه د خپل لفظ سره شریک ګرځاو دا دا ایمان مانلو غوي لري لیکن چې دو تصدیق لري به آیات رب دې لیکن د دې باوجود دا اللہ تعالیٰ سره پہ عبادت کی سکنی شریک ہے نو مشرکین دا اللہ تعالیٰ وجود مانا لیکن سره دا وجود دا منلو دا اللہ تعالیٰ تصدیق بی وجود اللہ تبارک و تعالیٰ ہو لیکن اغو دا اللہ تعالیٰ سره شریک گرد وما یؤمنو اکثرهم باللہ اللہ و مشرکون دا قبلین ویلین نو کم خلق چی دا اللہ تعالیٰ پہ احکام مانی پہ آیات ربهم ایمان لری ہا خلق چی اغا دا خپل لب سره سکنی شریک ہے پہ عبادت کی اول الذين يعني ان الذين غفر الله مسلا اسم ده ان ده اولئك يسارعون في الخيرات وهم لا سابقون ده خبر ده جمله خبر واقع شر ده ان ده پارا بل ها خلق اتونه چې ور کوي ما اتو هغه چې دو ور کوي یعنی ده الله په لار کې دو چې کوم انفاق کوي او ده الله تعالی په لار کې چې دو کوم یعطون ان یعطون ما اعطوا اغچ دو ورکی نو حال دائی چی و قلوبهم مجلتون زلونیر خوف زدوی دس خبرنا انهم یعنی من انهم الى ربهم راجعون دجین چی دو اخبر لبتا برجوک ان کی
دو چکم دا اللہ پلا رکی سور کئی کم صدقات ور کئی نو ور کئی پدا سے حالت کی چزرونو کی یروی دا دین چزمان خورب تا بوجوی اس سے پتہ لگی چزمان دا صدقات و زمان دا اعتوا اللہ قبول کردی دا صبرا کی کسبرا نکی زکی چزمان موافق تاگا دا حکم سرداکار کر لے کن نو دو چینی مطلب تکبر پا کتنی آغشان دا اللہ تعالی نا تم خساتی ہو لیکن خوف تینا ہم ساتھی نو دغشن خلق دے حرت آئے روایت کو ویرازی حرت آئے شیر رضی اللہ عنہ حضر رسول اللہ تا پوسو کو چا رسول اللہ دا آغا خلق دے چا آغا مس شراب سکیو گناو نا کئی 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 نو آغا وی واللجن یوتون ما آتا و قلوہ مجلت انہو ملارد بہم راجعون رسول اللہ سن تیو چنا اید صدیق بچائی دا آغا خلق نا دے دا آغا خلق دے چے انفاق کئی او دا گناو نا کئی خود انفاق سرا سرا او دین اعمال صالحہ سرا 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 دو دین یره کئی چیز منگ دا اعمال چرتا دا اللہ تعالی دا مرضا خلاف دی او اللہ تعالی پا دی بنی منگ لسرا کی کرا بنا کی زکر چکی دی جی کمنگ پاکی غلطی کری بی نو دا اغا مومنان جی نیکان خلاف دی نو یقتو نما آتاو چی دو ورکی حقا چی ورکی یعنی کم انفاقات چی دو دا اللہ تعالی پلا رکی کئی خوکئی خود سرد حقی انفاقات کولو نا ضرور کی خطرائی خوف یرائی چرکی دیشی کمو سم کار نہیں کرے کی دیشی چلو خلل لاغلے کی دیشی پہ اخلاص کی نقصان لاغلے کی دیشی چلو سمر اندازہ بانی اللہ تعالی خوخی و سمر آجی کی آغشان طریقہ بانی من نداکار نہیں شوے دا آغا خلال دے والذین یوتون ما آتاو چودو ورکی دا اللہ تعالی پلا رکی حاغ چودو ورکی حالا چی و قلوب حضور ندیو وجلتن خوف زدی دینا من انہم الی ربهم دی وجنا لیکن دا یرا دی رجوع تا ندا نا یرا و محل دی یرا اغا قبول لی مسئلہ بانی پی کتا سن لیکن منات الوجل هو عدم القبول منات وجل یعنی دی یرا اغا دار مدار اغا عدم قبول لی یرا دی دینا کچی من خوب اللہ تعالی تا رجوع کو او دا عمال خوب بدلا و ملائی گی خو یرا دار اکدا قبول شیوی نی زکی چی من کس ورکولو کیا پا دی عمل کس خلال لاغلی دادی سی کامل لیدن کی دا اللہ تعالی اولائی کا دا خلاقا دا اولائی کا یساربون فی الخیرات دا روس جملہ دا مبتلا خبر دا دوا دا انہ دا پارا خبر دا غشان قصان دا موصول پا دی صفات سردو سنی یساربون فی الخیرات وهم لا سابقون سبقیت و مسارعی و معنی دا دو مسارعاتی پا خیراتو کی دو سبقیت کی دو دی خیراتو تا سبقیت کی مطلب یو شان تیرے مولا سے فرق کر لے یو دی کہ یساربون للخیرات ندر آگلے یساربون فی الخیرات آگلے فقط یوم کہ لہا را کرلے مسئلہ بانی کوئی کی تاؤ نو دل لے کہ اول کہ بخیرات نبا اسباب بخیرات والے خیرہ خیر ویلے کی منفعت او فائدے تا نو داخل یسارعون دو جلدی کے فر خیرات پا اسباب دا خیرات ہوگی دا غفقل و فوائد ہو دا غفوائد ہو کم شے چلے دو دا پارا فائدناک دے کم شے چلے دو دا پارا خیر دا منفعت دے نو دا حقی پا اسباب کی دو مسارعات گئی دا غی اسباب سلی چھ عمال صالح دی دو مسارعات کی فی الخیرات فا اسبابو در ایک منافع و در فوائد و تکلو کی وهم لها عدل لکی بیعین خیرات نمخ کی اسباب در خیرات شو اور اس وهم لها عدل خل فوائد و تساقیون سبقیت کون کی بھی فوائد و تساقیت کی منڈا وی او پا اسبابو در خیرات کی چامال صالحی اگر کین مسارعات کی نمانڈا ترل پسکی مسارعات جلتی کول جلدی کول پا اعمالو کرے او دا غیدہ فوائدو تا پارا مخی کی گی وهم لها ادوی خیراتو تا دی منافعو تا دی اخول فوائدو صحابتون سبقیت کون کی نیدو نور چانا مخی کی گی اعمالو خبر ابوی نو فی الخیرات یعنی فی اسباب الخیرات چا اعمال سا او دا اعمال چی کم دی دا گران نجی پا دی مانی مداومت پکار دی گران نجی دا کوشش پاک پکار دی ذکر ولا نکلف نفس الا وسع من نکلف کوئی اونس مگر پا وقت پا اندازہ طاقت تے دبانی مگر الا ما تسعه قدرت ہو چرے تو قدرت گنجائش دری پر سادہ اعمال لی ہم ربہم لا یشرکون من خشیۃ ربہم مشفقون او دا اللہ کلا رکی انفاقات کول گرام ندی دا دا گرام ندی چ گرام نہ شنو کوشش پتہ پکار ذکر دا خیری اشیاء پتہ کی فائدہ دا نو فائدہ دا پکی تا او کوشی پکی زکا پکا دی چیزی کی گرانوالی نیشی دا اللہ تعالی زمان عادت دار چیو نس پیو عمل بانی نمکلف کون مگر آغا عمل بانی مکلف کون چی آغا دا قدرت ماتا حدی اللہ و سعا مگر آغا عمل نمکلف کون مگر یو نفسنا مگر پا طاقت تا قدر دا طاقت تا دا بانی او لکسنگ چی اسان دی دا گرنگی
اگر نفع خیر اگر فائدہ متیقن ادا آسان دی لیکن دا آسان والی سر اگر فائدہ متیقن ادا ذکر چی دا اعمال اللہ چی موسر لکلی پراتی دی ولدینا کتاب موسر اعمال نامد زیود اعمال ینتقو بالحق کی اگر چاوا امر حق بانی چاوا کم اعمال بکڑی اگر بانی نتق کری یعنی مطلب صحیح ٹک ٹک اخکار ہے چی دا اعمال لے دا غزی کی کر لے دا عمرے کر لے دومرے کر لے دومرے کر لے کمیں بالکل لے شاقا نتق خبر کی حق سرا یعنی حق گا اخکار ہے کم شے چی ثابتی واقع شوی اگر اخکار ہے اگر کی بالکل غلطی نہ کی تکا اعمال نامو کی صفا اعمال لکلی شوی اگر کیا فرشتے ہو دغنا کی دروغ نہ ہوئی چاپسی زیادہ نہیں لکی کمیں نہیں لکی نو ولدائنا کتاب سرد دیو دفتر دے او مکتوب دی عمل نامر جن کہ قبل حق چا اخکار ہے حق یعنی ان تقبل حق کی اگر صحیح شی اخکار ہے اگر کی صحیح شی لکلی بل قلوبهم فی غمرت وهم لا یظلمون ادو بنی ظلم نشی کرے یعنی ظلم نشی کرے چی دو عمال لیل کرے او ان لکلی کلی شی کمی یا مثل دو گناہ نہیں کرے اب دو بس لکلی شی چی دو گناہ کرے دا شی نکی وهم لا یظلمون بل قلوبهم فی غمرت من هذا ولهم اعمار من دون ذلك مولانا ہو چی دا چیزی کی دا مومنان صفات تی دا دی مقابلہ کی دا دا غچ کمیان دا کفار دا غو دا خصلتون بیان دی دا ذکر وی مخی اگر چی ایمالا ناغل دا فذرهم فی غمرتهم حتی حین ایحسبون انما امیدهم بهی من مال و بنین نسار و کل لا یشعرون فی غمرتهم حتی حین پا اخول جہالتون کی دیو حد پلی دولار پریدل وی پدیدے کہ ایمالا اگر کراغل دا او دا پتم لگی دیلی دا چدو مستحق تا رقوبت دی لیکن پورتا وسط دے چدو پا جاگا کل غفلات کی دن منحمک شوی دی ننوتی دی پریدے نزبو سرگورم زبو سرگورم پا یوٹیم بانی پا او سرگورم دی سرگا دا ورکول یوٹیم دی او دا آغا وقتا پا تمنگ دیو تا محلت ورکو ندو جی دا گمان نو کی چرزم دا خیر خبر دا نمعلمی کی دن کی خوشتا کنا جی دا غزی کی خودم کرالا لیکن دغه استحقاق و عقوبت اجمالی بیانو او د دیو د جهالتون اجمالی بیانو چې بل فی غمرتی بل فذرهم فی غمرتی نو د دیو جهالتون اشتا اقل جهالتون کې دن من همیک شوی دی نو د دیو د جهالت اجمالی بیانو د دیو د هغه استحقاق و عقوبت د عقوبت اجمالی بیانو چې دی وخت پر پیری بیا به سره مونږ ګورو اور اس داغے دا مسلمانان و دا مومنان و دا مقابلی دا وجہ دا دو دا تفصیلی حالت دے فرمائے بل قلوبهم فی غمرت دا مومنان چتیر شدیدو حالت کی منگوا ہو رہے نو اللہ جل شانو دا بل خودنا فینا رسترا دی انی هذا حال المؤمنین و هذا بخلاف حال الكفار لیس حال الكفار کحال المؤمنین تو کفار حال بشان دا حال المؤمنان و بانینا دا خود مومنان حال شد او حتی کفار دو کفار حال پشان دو حال دو مومنانو بننے دی بلکہ سرے بلکہ دارے بل قلوب مل قلوب دلی کفار فی غمرت پر جہالت کی دی دو دا سی جہالت او شک کی دی من حاضا دلی دین نحاضا کی اشارہ دی احکام الہیتو کا چو اللذین هم بی آیت ربیہم کی اشارہ و تراغل دی دو دا اللہ تعالی دا دین نات زون دو پا غفلت کی دی پا جہالت و پا شک کی دی ولہم اعمال من دون ذالک او دیو دو پارا نور اعمال من دون ذلك سوا دی جہالت رشک او دریب نہ دری شک دریب او جہالت انکار نور اعمال اک د مومنان یو ایمان دی یو دی ایمان نہ علاوہ نور اعمال دی دو یو ریب او شک جہالت او جہالت او دریب او شک نہ علاوہ نور اعمال کفر دی گن شی کئ نور ان کئ کفار خود نہ لے کہ بالکل شیخانی دی صرف کفر کئ دی کفر سرا سرا دا دنیا نہ رواگانی ہن کئ نو ولہم دی دیو پر اعمال من دون ذلك یعنی سوا دغا جہالت نہ سوا دغا انکار حق نہ ددی ریب او دشک نہ نور اعمال کفری ہم دیو گن شی دی مسئلہ بانی پی گیا ولہم اعمال من دون ذالک چاگا غیر دی اعمال دو مومنان نہ دو مومنان دغا اعمال لی او دو دی جہالت نہ ما سوا دس اعمال لی چاگا دو مومنان دا اعمال نہ بدل لی تکا دو دغا اعمال لی دو داغین کفری اعمال لی ولہم اعمال من دون ہم لہا عاملون چی دکون کی لدارے باقی دلی گیا دی هم لها عاملون جملے اسمیہ پر استمرار بنی دلالت کے یہ لکھیا دی جو کئی پر مخبانی کئی نو بس کئی خوند آ رہے ہم لها عام استمرار بنی دلالت دیو کون کی حتی اذا آخرنا مترفیم بلا دا بیزا امیت ارو دو لگا جی لگا جی کم وقت پوری دو آگو فروان ساتھی رہ دی آگا جہالت کے پراتے دی دیو دا جہالت اپا دی عمالو کے مشغول کے دل دو لگیا جب جی کم مختب ہوئے
او په پوښتنه کې نه د کوم وخت پورې پوښتنه کې حتی دا غز نام تر وین بل عذاب اذا هم يشعروا چې موږ اونسو اذا اخذنا کله چې موږ اونسو مترفين منعمين د دیو مترفين د طرف نه د طرف تنعم توي چې کله موږ د دیو اغا سرمایه دار خرا مال دولت والا خرا اغا پناز نعمت کې چې خوشعيش خلق ته اغا موږ اونسو دا د مترفين تخصیص د دیو جن دی کړ چې د نورو د پاره ګونی غریش نشتا د نورو د پاروم غریښتا خو د دې مترفینو د غریب په بنیاد باندې داغو هغه غریب په طریقې ولا سره معلومیږي ځکه دوه خو سره اسباب د دفاع شته مال او دولت سره شته ګڼ چې چدونه دي ورسره نو د دفاع اسباب سره شته لیکن سره د دې نه چې د لکه دفاع اسباب موجود دي والله تعالی یو نسی نو هغه بل غریبانان پسې کړي او سره اسباب د دفاع هم نشته نو د دوی د اخذ نه داغو اخذ به طریقې ولا معلوم شو دا قید مترفینو د دې وجن لګول حتی دا اخذ نه مترفین کله چې موږ ونه سو مترفین منعمین د دیو پاغناز نعمت کې چدي او خوش حال خلق د دیو او خوش عيش خلق د دیو موږ ونه سو اي رئيسا دیو بل عذاب عذاب د اخرت سره دا عذاب عذاب بعد الموت ته دا عذاب د اخرت د دنیا عذاب نه دمر نو چې کله دو درشان غمره کې دي په بيوشي کې دي په شک او په جهالت په انکار کې د حق نه دي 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 او ګرشه نور دند هم لري چې درشان حالت راشي کنه دي اذا اخذنا مترفين بالعذاب چې دیو هغه منعمين او دیو هغه خوشعيش خلق هغه منګه اونو سو په عذاب سره نه اذا هم يجرون نه غه نه دو پنچار شروع کی دوس چل کې انګولي انګولي درغه نه د ډېر عاجزي د وینه نو عاجزي او زاري کې په خپل کې ترجمه دا جو ار اصل کې رفع صوت ته وي لیکن هغه رفع صوت ته وي چې راغی استغاثي سره د فریاد رسای سره دین سره پختو کې موږ وي داس په انګولي مسله باندې په کې تاسو او دې کلنچي یو دا کلنچي کې مطلب دا سخت عجزه یا جړای رفع صوت دی لیکن سره د استغاثي نه اذا هم ترجمه چې څنګه کوي پختو دلته دي اذا هم می اروندو انګولي اذا هم می اروندو کلنچي اذا هم یج ارون دو فریادونه کوي دا ترجمه خلا زیات اسانه مسله باندې په کې تاسو او بیا وتفاقم کوي چې لا تجر اليوم بین نن ورځ خطا سو انګولای مکنه دا خود استغاثی وخت نه دی د فریاد د طلب کول وخت نه دی تاسو فریادونه دی وخت مو کوي الکه هغه جړه د عاجزۍ چې سړی عاجزۍ ښکار کوي چاته او جړی او هغه زاری ته تخیر کوي استغاثه کوي په دې جړه کې دا کې ټیم هغه دار العمل او دا بل دار الجزا دی هغه ځان لټي نن دا وخت نه دی لا تجر اليوم مانګولای وس پرنچي ګمو وس نن ورځ دا پرنچي تو وخت نه دی او د فریاد د فریاد دا او د زاری کول وخت نه دی لا تجر الفریادون مکوئ تاسو نن ورځی ول انکم منا لا تنصرون تاسو سره بازمون د جانب نه یقینا امداد مطلق امداد بن کیږي تاسو سره دی شی امداد بن کیږي تم سرونا مخلوی مقدر شوی دا ایفادی د عموم لپاره تاسو سره به امداد نشی کېدې تاسو د هی شی نمونه امداد به تاسو سره نشی کېنه تاسو له قولی تسلیم نشو ور کول اخلاص ولې مو نشي او وجه سوال ذکر چې دا هو داری دنیا نه دا هو داری اخرت ته دار العمل نه دی بلکې داری جزا ده هر چیرې داری عمل کې تاسو چې جل کو چې کم د فریاد د مندلو چې د فریاد را صحیح وخو چې تاسو باندې ما مهرباني کول او نو دا غیر تیم څو دا غیر تیم په دار العمل نه په دار العمل کې تاسو څه کار کو ادا کار تاسو کو قد کانت آیتی تطلع علیکم پتا کې سو چې زما آیاتون احکام پتا سو باندې لسی کې دي شو فكنتم على اعقابكم تنكسون تاسو په خپل کندو باندې واپس کېدئ نه ترجعون قهرا شاته تنكسون نه ترجعون على اعقابكم ان شاء کندو تاسو په شاته واپس کېدئ او حال بدا مستكبرين به سامرا تهجرون دا به زمير چا تراجي دي چا په دا جاري وجه متعلق دي دي کدا مفسرین بیا کله په یوه کې هسته شي وخت شي د دنیا توجیهات کوي پکې دا به یا متعلق ته مستكبرین نه بوري نو بای سببیت هي زمير یا بیت الحرام ته راځي مسله باندې کې کتاب اگر کسی کا رضی خو نه جرا غل لیکن د قریش سره خبره ده نو دوه پاره دا کو وای دا مسله نو مطلب یې دا دی مستكبرین چې تاسو تکبر کوونکي په داسې حالت کې تاسو په خپل اقوال ولیکم کې سونیې مستكبرین به په سبب د دغه بیت الحرام سره تاسو تکذیب استکبار کوونکي تاسو
اوچت یا دری سلور فٹو اوچت چی گرزی رہے ہیں دری بیت الحرام دو وجی نتاسو مستقبیرین وائی تکبر کو ان کی وائی پس سبب دو بیت الحرام سر ازا کدو بوین چمانگا فا اہل حرام یو نو خلق بانی کس راجی راجی من ایش شیوم نرازی منگ ایش شیوم نرازی نتاسو تکبر کو ان کی فخر کو ان کی پس سبب دو بیت الحرام سر دام یو تفسیر کر لے یا بھی کد مستقبیرین سی لدہ کو مستقبیرین متضمین نمانا دا تکزیب لرہ نبیائی زمیر دا بہی راجے دے احکام تا شدہ قرآن شدہ آیاتی دا ٹکی نمعلوم شیر مولانا دا تفسیر کر لے مستقبیرین تکبر کون کی وی یعنی مکذبین وی دہی بہی دنی قرآن شریف مستقبیرین بہی تاف تکزیب نی قرآن شریف کون دام او څو کچرا به جاری نظمیر کې یا قران ترا جری چې مخکې د آیاتی د ټکی نه معلوم شه قد كانت آیاتی تطلا علیکم او یا زمیر په کتاب بیت الحرام ترا جری نه بای سبب غیره بیا جلال ما بدغه ذکر کړی د حرم ته بیت الحرام او دا ما قبل له سوق ته کلام نه معلومی او څو کې به دا جاری موضوع مطالعه کې په سانګرن مؤخر کوه مستکبرین من ګور د جیم وقف ته بداز حالت کې تاسو اعتراض کوون کیه تن کی سونا مستقبلین تکبر تو ان کی ہے یعنی پا عقاب بنی تن کی سونی ہے زما یا تنو پتاس بنی تلاوت کی دیشو پا دار العمل کی نتوائی تاسو علا عقابکم تن کی سون یعنی ترجعون قہقرا تاسو واپس کی دے پیش شا پا دا سے حالت کی چی تکبر تو ان کی بوائدہ غینا مستقبلین مانی وقف شا ختم شا بیہی سامرن بیہی سامرن دا بیہی دی سامرن کنے دا سامرن لکر حاضرون پشانتے دا سوکت اسم جمع ہوئی اسو کی بوادن فاعلن بنی مصدر دے کافیتن کافیتن دا مصادیق کو بوادن اسم صفتی باری دے نو اطلاق پہ قریب کسی دور بنی کی دی وے نا وہ جمع دا نبی سامری نے ٹکے پکا دے لیکن دل کی سامرن ویلے شیر منصوب بنا بر حالیت دے مستکبرین یو حال شب بہ سامرن دویم حال لے نہ پر حال کون ساسو کی چتا سو علا قابکم مستنکسون وے پداس حالت تو تنکسون وے جی سامرن بہ چتا سو تصویی کولا دشپی بھی دیجو قرآن شریف سلام تو قرآن شریف ستاسو ددی متعلق متاسو دشپی شپی رونو لی او پدی پوری بمو گپ شپ لگاو لی پدی قرآن منی تاسو سامیرین وی یعنی قصویی با پدی پوری کر چا بوتا سحر بی چا بوتا کہاناتی چا بوتا سوی چا تحجرون دا بل حال لی پا حال لی کون ساسو کچی تاسو پوری خودی قرآن لرا حجر پہ خلتو یا تحجرون پہا لکون ساسو کی جتاسو بکواس کو پہ قرآن پہلے کولے تاسو پہ دی پوری فحش خبر کولے دا یا حجر دے یا حجر دے یہ بھی فتحتین حجر الحزیان دے یعنی بیہوش خبر منگویو کی گنگوڑا دا سڑے دے بہوشی پہ حالت کی خبرو منگوی گنگوڑا ہے یا بیماری چاگا دے بیماری پہ حالت کی بزان نکوی یہ خبر ہوئی منگوی جسری گنگوڑا ہوئی دے بیہوشی پہ حالت کی خبر دی تو حزیان ہوئی او یو حجر دے پزمیسر کلامی قبیح توئی حجر کلامی قبیح توئی لیکن اصلے تنزلو کی فحش وینا شروع کی غلط خبری شروع کی دا حجر دے او حجر پا دوار سرا فتح دا غصرا ویدا عبارت الحزیان حزیان دا خبر توئی بی فیدی خبر توئی دا بی حشی خبر توئی نو تحجرون پا معنا دا تترکون بانی امتک دے اتحجرون دا معنا امتک دا نو دا تحجرون مستقل جملہ حالی ہے سامرن زان جملہ دا حال لے اور مستقبرین زان لحال لے مسئلہ بانی پی کتا سو خو سامرن زکا مفرد سے ویلے چدا حاضرون پرشانتی لگا دا غو صاحب الکشافی دار حاضرون پرشانتی اطلاق دا اسم جمع دا میں اطلاق پر کسیر بانی ہوں کی اشکال پر گریشتا اداو یا مصدر دے پوزن دا فاعلون بانی اطلاق پر قلیل کسیر دور بانی کی یا اسم جمع تم دو ویلے دا مصدر تم ویلے دا محتمل لے نو سامرن دا منصوب دی بنا بر حالیت بہی یا متعلق تے مستقبلین پوری یا متعلق تے سامرن پوری آج بہی متعلق مستقبلین پوری شنی یا بائی سبب یدہ یا سلدہ دغر پارا قدوم ردہ چھے باہو پس سلدہ تکذیب کی رازی مستقبلین متضمین مانا دا تکذیب لگا تاس مستقبلین مکذبین دا قرآن وائے تکذیب مو پا دی قرآن پوری کاو او سامرن تاسو آغا دشپیق کی سبویی بدا آغی پوری کولا شپا من پاقی باید رونونا بشخرا من پاقی باید تحجون کی تاسو بسی جل گو پر خوب دی قرآن شریف لرا یا تحجون او غلط خبری با بزی پوری تارا لی تاسو مسئلہ بانی کوئی ہے دا ترجمہ ایدیسی کری دا اچاویلی چی سامرن اصل کے دا مفول لی دا پار دا تزنون مقدر مستقبلین بھی مخ کی کلام سراؤ لگی
چې فكنت ملاقاتكم تنكسون فحالكم استاذ کی مستكبری نبی تاسو تکبر کوم کی په قران شریف باندې تکذیب کوم کی قران شریف وای وتظنون سامرا تهجرون تاسو په پیغمبر باندې ګمان کوو د قصغو په پیغمبر باندې ګمان کوو د قصغو چې را قصغو دې اصلي ګاره او تهجرون پر خمه او اغاتلې بدنا تاسو به چې قصې کوي لقد وجه الا اساتير الاولين کرا دا مختنی غدروغ قسم مختنی دی دا ترکیب یاد مناسب معلومیږي سامرن منصوب سے رہا مفول لے پار دغا تظن د پار نو تظنو نبی تاس گمان کو پدی پیغمبر بارے سامرن د قصگو چدای قصگو دے کسی و ينکرے تاجرون یعنی متاس بدا پیغمبر پر ہو اکلی بدنا او هغه باندې به ګمان دغه کو نو مستقبلینه مخکې زور لګی د بهي سامرن د بهي د سامرن سره ګوم کې دي که مستقبلینه سره ګوم لګای خو سامرن چې منصوب دی دا په دې باندې چې تظنونه د پاره دا مفول دی مسله باندې پوهېږي تاسو او تهجرون دا د تاسو دو پر پیغمبر به مو پرېښو د حجر نه د حجر پرېښولو ته وایي تاسو به دا پیغمبر پرېښو یا دا به چې سامرن بهي تاسو تظنونه سامرن بدمانی بگمان دقی سگو کو اتحجرون پا دبوری بخو بکواس کو پا دبوری بمو فحش کلام دار کو دکا پیغمبر علیہ السلام تا بچا صاحبی چابو تا کاہین بی چابو تا سبی چابو تا سبی نتاسو پا دبوری غلط خبری ترلی گیا یا با پری اخو یا با پری غلط خبری ترلی مسئلہ بانی کوئی ہے نو مستقبلین بہر تا قدرہ خو حال لے سامرن یا حال لے یا مفول لے تظنون دکارا او دغا دی تحجرون دا جملے یا حال لے دا زمیر دا تنکسون دا مخاطبنا یا دا سامرن سر لے یعنی تظنون سامرن تاسو گمان کو پر پیغمبر بانی جا قصہ گو او تاسو بچ چل کو تحجرون تاسو باغا پریخو اطلی باتینا غوط موتنی خو یا با پیغمبر پوری تاسو یا پر سامرن مطارق خبر اپوی مضمون خدا دے چ اللہ جل شانہ فرمائے کہ کم وقت دے عمل نہ دے عمل کو وقت تاسو په غمره کې بل قلوبهم فی غمرۃ من ھذا دې دین نه دوه په هوشی کې په جہالت کې نه راوځي نه واپس کیږي د غفلت نه واپس کیږي کله چې وخت سزا راشي هغه وخت دو بیا انګولی هغه وخت دو بیا کړنچی هغه وخت دو شریعتونه کوي پتہ ور د استغاثه سره لیکن هغه وخت بیا د مدد کول نه د مدد کول وخت دنیا و چې تاسو الله تعالی ته جڑا شیات کولې نہ پا دنیا کے دار عمل کے نہ اللہ تعالیٰ پہ زبان رحم کرے لیکن وہ خدا کا ٹائم نہ کہ دنیا دار عمل کے ساتھ سکار خدا کا تکذیب ہو پہ پیغمبر پر پر کے مسخری ہوئی نہ قرآن نے انکار ہو نہ اس پہ دی وقت خدا خدا عمل دار دی وقت ہو بیان فریادوں نے مقبول ہی خبر مائی کوئی افلم یدبر القول ام جاءهم ما لم یأتی آبائهم من ذر معانی دی ظاہر کے ددود دی جہالت دی انکار دی بار اسباب خدیو کی دا جہالت انکار دی یا لکه دا جهالت انکار د حق نه پتا سو کې څه د وجه نه دی یا د دی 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 وجه نه دی ټول غلط دی پتا فر جهالت انکار په څه بنیاد باندې کوي جهالت انکار تاسو په څه بنیاد باندې کوي افلم یدبر القول دو غور نه کړي په محاسن د قران شریف کې د قول الهي کې د قول الهي په محاسن کې دو سوچ نه کړي مدا انکار دی وجه نه کوي مدا سوچ نه کوي کوم غلط خبره ده لکه تاسو قرآن شریف یې جاس او غره ده قصه نو قرآن محاسن ته وګوره نو پدې کې سوچو کین په سغه تین کار کې دا خود بکواس خبر نه ني تاسو قرآن شریف پوری بیهوده خبره تړای نو دا معنی نه دا خو معنی نه دا غلط خبره ده لکه دی خبره ته سوچ نه کې اصلي جاي او ای دازي وای او ای دازي ولیدا سمانا خو نشته افلم یدبر القول ای دو سوچ نه نکړي په محاسن کلام الهی کې نکدای د دې وجنه دو د جهالت او انکاری دا هو غلط خبره ده خدا عقل کار نه دي کنه دي شنو ام جاهم دم یارا یارا غلې دي ته ما هغه لم یا جابا هم لم چنه درا غلې غا نو را غلې غا بای اولین مشران مختنو ته انا را غلې مطلب دا چې پیغمبر چې تاسو را غلې دي او د توحید مسله کړي ده ده نو دا څه یو بدعتی خبره ده نوی خبره ده نوی خبر خدا نه ده مخکوم دي سم بیا ته لیدي او خلق ته په توحید باندې راتله کړي دي لکه بل آیت بل آیات کې راځي چې ما كنت بدعا من الرسل زه خو نه نه او بدعتي نه ما چې نه یو غني پیغمبر راغلم دین مخکې سر نه مسلسله رسولانو نه ده تیر شوی سلسله رسولانو نه ده تیر شوی دا خبره نه ده سنوي کار نه ناشنا کار نه ده
غریب کار نه بلکې دا هم محکم دي سلسله د رسولانو تیر شوی دا څه مطلب دی تاسو چې د تاسو په یو نوې خبره باندې راتله کړلې چې تاسو بلرونکو کونو ته نو راغلی دا خو هم نه ده ځکه دا خو سلسله د رسولانو ډېره مکنی شروع شي ده ام جاءهم کراغلی دی دوی ته دې منکرینو ته ما هغه خبره لم یاتی آباءهم الاول چې نه دي راغلی نو راغلی هغه پلرونو مشرانو دي چې اولین چې مخکې تیر شوي دي مطلب یې چې هغو ته پیغمبران نه راغلي هغو ته الله تعالی حق نه ونه لېږلی نہ دین وی گنی را نہ داس کو نہ تدم غلط خبر چ دو پین کارو جہالت کری او کنا د جود جہالت انکار در پردا سبب د چدو د خپل د پیغمبر په محاسن او اخلاق په مکارم العادات کی سوچ نه کړي دو نه دی پیجندل دا نا غان د کم دین د کوئی قاف نه راغی کنه دا استاد پیغمبر صلیخ کال استاد سره صحبت نه نه کړي مسله وای پیجا دا غوی بچاول سی وی کی په خوا ولا استاد سنت ری د حواد کی د دے مودی جانا دے نشنیانا ہوئی دے ربلیان دے دروز پوری کم چی کچھ دو اسرار اپا انتخابات کی حساب ہوئی دا چی انتخابات کی مولیان حساب آسا کم چی محمد سے پدا ہوئی دے دین نشنیانا دے مودی جانا دے کتا مولیان کم دے دروز پوری دروز پوری دو آقا وی بچا کل سوی چی منگا دروز پوری کوئی قاف کی غسر آگو منگا کوئی قاف کی ناس حالکہ کم دے کتا قربانی دے دقیق کتا چاور کر دے دا خاص ستر کې پټولې مليان علماء چې کوم قرباني ورکړلې هغه ته چانه خفي نه دي د دو خپل پیغمبر چې تنه نه پیژندلې صلیح کال او سره دیو د امانت او صداقت دیانت د دي ارخه اخلاق مکارم العادات دونه دي لیدلې څه مطلب دی چې دو خپل دې دروغ وي په نور معاملات کې دروغ نه وي نو په دې کې به دروغ وي دونه نه پیژندلې دا پیغمبر ام لم يعرفوا رسولهم کنه دې پیژندلې رسول خپل یعنی دا هغه مکارم الاخلاق دونه نه دي معلوم فهم له منکرون دو داغین انکار کرون کری نشنان کی دا سی داون غلطا لیکن چی صلیح کالا خلو صلی اللہ علیہ وسلم پا مکم کرمک کی وہ صلیح کالا خلو دا دیر بی عمر دے نبا جی صلیح تو کارو تو خود درو گو دیو لی امانت داری صلاح صلاح قصر مشہور دے نو وہ سنگنا گہانا درو گو شروع دا جبا خبر دو گئی خبر پوئی او کنو دو دا خبر کری انکار سبب داری ہم یقولون بی جنن تدوی چپ دو انجوان تو دا خبر دو کئی چی دو دا انکار کئی او جہالت کئی دا خبر کئی چی یرا پا دی خبرو کئی یو هم نشتا یو هم نشتا مسئلہ بانی پی کتا سو چلور داری او کنزم رو سر چی ام تسألوهم خرجن فخراج ربک خیر و مہو خیر الرازی دا پنزم دا غرا نا دو محاسین دا کلام الہی کی سوچ نرے کرے کنا دو تا نوی خیر آگلے رے کدو دا خبر پیغمبر اغا صداقت امانت دا تروس پوری ندے پی جندلے کنه دې د سیوی چې په دمنې لیوانتوب دي کنه دې چې نه سغواړي څه پیسې دې غواړي محصول دې نه غواړي څه خرچه دې غواړي نو کدو دې نه خرچه غواړي او څه آمدنی دې نه غواړي خدای پاک دې ته آمدنی ورکړي دا فخراج ربک او هغه ثواب در افتا خیر نه غډیر غدي غوره دې او هغه خیر رازقین نو پدې دغه باندې دعوت الی التوحید باندې او پدې بیانولو د توحید باندې پدې بیانولو د احکام الهی باندې څه څه خرچه غواړي څه مزوري دې غواړي نہ مزدور لکھ خدے ور کے چاہے آخرت کا ثواب دے وہ مراتب کیا خدا جی نڑی لکھوا دے نہ دا کار خون نشتا نہ پکم دنیا دوانی دو کچھ حالت پہ انکار کے برقرار پاتی نہیں اور دو وجہ سر سبب اس لیے یہ سبب دے اسباب خمسہ نشتا مسئلہ بانی پی کی تاسو داری دیو بیان اللہ تعالیٰ کی چے افلم یدبر القول یہ دے سوچنے کے لئے پہ محاسن دے کلام الہی کہ ہم جاہم کن رات لکڑی دیو تماہا ہم جاہم کراغلے دیو تماہا خبر لم یادی آباہم الاولین ہم لم یعرفو رسولوں آئے دونے دے پیل دے رسول میرے محاسن او کمالات رسول خپل فهم لہو دو دا پیغمبر منکرون انکار کون کیلی ناشنا جی ام یقولون بی جننا فدوو چی پیغمبر بین جنون دے دا دو دنیا دے رہو بلکہ خبر دا بل جاہم بالحق بلکہ رات لکر لی رسول جو تا پا حق سر پا حق خبر سرت خوب دنیا تا خبر دا دے شو اکثرهم للحق کارون دلو اکثر دا حق پارا بدش مارون کی نفرت کون کی دا حقنا دو بزرگ کی یو تکبر دے دو بزرگ کی نفرت دے دو بزرگ کی یو عناد دے بغض دے آغا عناد و بغض دو وجہ دو تا حق بد اخکاری سا سبب نیش دیر دو دین کار دا پارا بلکہ دو دا حق نا نفرت کون کی دی دا حق نا کاری ہون دی یعنی دو کی آغا یو عداوت دے بزرگ کی بغض دے حسد دے بزرگ کی دو یو تکبر دے آغا تکبر دو پا مخراغ سنی کل سوی کل سوی کل سوی خبر امانی پی کتا ہو دے انکار دا پارا دے جہالت تا پر ایس سبب نشتا نشتا خبر امانی مختار ہو سی بل اکثر و اکثر ہم نے حق کار او دا اللہ جل شانو فرمائے چی دو خود پیغمبر خبر نا منی پریدا یو من اللہ خبر نا دو خود دو رو اچت پرواز کئی چی دو چیز منتا
یو خود پیغمبر تابیداری دی پی تابیداری دی پیغمبر نکول خلازان نمسال دا دو دو خواه جهالت دوم رو اوچت دی جهالت دوم رو بردست دی چه دو اوچت پرواز دا که چه پیغمبر دی زمان دا خبری تابیداری دی وی وی اوتا کنا دیو تاوی چه ایتی بی قرآن غیر هادا او بدل ہو زمان داری بوتانو دا بغا چلی مزمت چه پدی آیاتون کرے یا بل قرآن منتا پیش کا چرا که زمان دا بوتانو مزمت نید یا پدی کسی ترمیم و ترخیم و کرد پریشتکی دا مزامین کی اوباس دا تین اوباس لکه اوستا مشرح ملاوی کرا مزامین دا غن اوباس دا جهاد دا آیاتون لدی مسئلہ بانی بھی کتاب دا دو سوی که دا کم چه مزمت تی زمان دا غدری بوتانو دا دیر قرآن نا اوباس تغییر پر کتاب کا یا نوی قرآن منتا پیش کا وی نوی تعلیم جاری که پا مدرسو که یا دینا داشت اوباس دا بلکل آغا دا کفار پشان چه قول مسئلہ بانی اللہ تعالی فرمائی چاہی جبا خبر وَلَوِ اتَّبَى الْحَقُ وَآوَاهُمْ که دینی حق دا دیو دو خواهشاتو تابع شیوی دینی حق دا دیو دو خواهش دو جسنگ غواری دقشان دینی حق وی نو حق دیو دو خواهشاتو تابع ندیو جسی کم غواری اقشان بدین نا که دی حق دا دیو تابع وی دو دو خواهشاتو رجو دا غلط خبر تابع وی لفسرت السماوات والارض من فين اسمان ازمکه کی سپتی مخلوقات را وکل ختم شیو با دور شیبو گد ور شیبو فاسد شیو ولی بم فاسد شیو اصل کے وجدا دا کدی دیو د خیالات او حق موافق وے نہ دو خیالات سدی دلال او شرک گمراہی او کفر او شرک دے نو کچتا حق دی تابع نو پدی عالم کی با کفر او شرک گمراہی خورشی دا با مشورشی و زیادت شی با او چکل گمراہی او شرک کفر دا بغشی منتشر شی نو دا اللہ تعالی غصب با کی با عموم را لے گئے زکر چی پدی دلال بانی پا کفر پا شرک بانی دا اللہ تعالی غصب را جی نو کچر تا حق دینی حق دا جود احواو تابی وے نو دلال با عام شی وے نو دا اللہ تعالی غصب با عام شی وے او چکل دا اللہ تعالی عام عالم تا اللہ تعالی پا غضب بانی متوجی شی نبی آدھا حقی تقاضا دا چا اللہ تعالی قیامت را ہوئی گی قیامت عبارت روانہ ہو لگا اسمانو منظم کی نبی دا حدیث کن تک پشان را دی چی پس مکہ کہ اللہ ان کی ختم شی ان پس اغب اللہ تعالی قیامت قائم ہے نو چی کلا گم رہی عام شی نو دا خدی غضب عام شی چی دا خدی غضب عام شی دا حقی تقاضا دا چا اسمانو مکہ بے بارا نبی آبا قیامت قائم ہے وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقَّ وَوَاهُمْ کچت دا دینی حق دا جود خواہشات تابع ہوئے لفصرت اس تابع شئے دا دو چی کمی خبری کی دا غشان ہوئے لفصرت اس سماوات والارض ومن فین او چدا پلو کان فی ما آلہتن الا اللہ لفصرت آبن من محمول کردی دا حق دا جود آوا تابع ہوئے یعنی لکہ دو چی سنگا غوالی چی آلہا متعدد دی نو کتا غشان ہوئے اسمانو نظم کے بخراب شیو در ذکر لو کان فی ما آلہتن اللہ لفصرت آبن آخی تیرا جی کی خدیجی کی مولا شف خدیجی سے خدا ترجمہ کرنا بل اتیناهم بذکرهم فما ذکرهم موردون دو دغه کی کوم دے بل من خلاصہ کرام بیان اللہ تعالی بلکہ من دو طرف کڑی دی دای د دیو سرکشی کی زیات خبر دے سیرا چه دو جہالت انکار دے سیرے چه دو پیغمبر تابع دی وای چه دو من تابع شه زمن په تقاضا باندې زمن په مرزا باندې خبر او دا دو مرزا باندې خبر ټول له دنیا زمن کا اسمان روانه و اگر ادا سری ونی دی تو جو کی سی عجیب جہالت ہے اللہ تعالی فرمائے چبل اتینا ہم جو کی منگرا تھے کڑی دی تپا نصیحت تی سا کما خبر چا دو دو فائدے او نصیحت نا منگ خواد تے پیش کڑی دا فہم عن ذکرہم موردون پس دو دخل نصیحت نے اراز گون کی دی دا سغت دی ونی دی نو بس سغت دی ونی کما خبر دو دو خیر دا کما خبر چ دو دو مصلحت تا او تم پیش کڑی دا ادو پتی جہالت انکار کسی چل کی دا خپل فائدے نے اراز کی یا ذکر دل کی بوانا شرف سر دے بل اتیناهم بکرات کڑی دی من ذکر ہم پشرف تے جو صلی اللہ قران دی یو لوی علی شان عزت دی دا یو لوی شرف دی نہ دو داخل عزت نہ داخل شرافت نہ ناراض کئی قران منن خدا ر قوم عزت دی ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرین اللہ تعالی بجی قران شادر خلق کو چتے عزت تو تبر کئی او بجی مانے چکم خلق عمل کیو کی او دل خلق تے چاغا اللہ تعالی بجی منی ذلیل کی کی شاکی ورتا نو دا حدود عزت ته پاره موجودی دی دا خپل کوم شی چې د دود عزت زری علا غي دوی راز دی ده غینا دا لیون ته نه جبل لیون ته لیجب جهالت ته رات خبره باندې کوی بل اتیناهم دا بل ترقی له پاره دی مختنی دا غره د دې دا جهالت دومره اوچته چې دا خپل د فیدی شینا یا خپل شرافت د عزت ته شینا راز دی او دا په پینزو امور کې بل سبب د دې جهالت هغه ابتال ام تسالهم خرجن اے پیغمبر ته تغوار دی دیونه خرجن سمزدوری
پدی تبلیغ باندې پدی دعوت باندې ټول دیونه ته مزدوری غواړي اس آمدنی غواړي نو که آمدنی غواړي نو آمدنی د الله تعالی غړي راورده چې هغه خدای پاک چې کوم ثواب ورکړي ځکه خو فانی نه دی لازوال شی دی هغې باندې زوال نه لري فخراج ربک یعنی هغه مزدوري د رب سته هغه ثواب د رب سته هغه بنده د رب سته خیر وهو خیر الرازقین الله تعالی بهتر د معطینو نه دی ورکول الله تعالی چې کوم شی ورکوي هغه ډېر قیمتي شی ورکوي بیا چې هغه ثواب د آخرت دی وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ تَدْعُو إِلَى بَلَنَكِ أَغْلَارِ بَرَابَرِ تَا سَا پتا کہ ہم یقولون به جننا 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 نشتا تو واقعی کہ دا خلاصہ رہی خبر ہے بے شک تہ پر لار برابری وانی او دوت دعوت اغلاری مستقیم تہ کہ دا لیون تو خبر نہ دا خو خبر دا دا وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ كَانَ صِرَاطَ الْرَّاكِبُونَ كَمَا حَلَّتْ إِيمَانُ نَلَرِ نَلَرِ پاخرت پنه غدا غلار حق نل ناكيبون اغا گرزيدون کي ناكيبون دي يعني روگرداني كون کي گرزيدون کي اغا صحيح لار نه گرز ما واپس کيدون کي لناكيبون مدا دغلي وني دي دغلي وني تي سم لار ترا باندې سالا سيد لار الله تعالى تر سيد الله اج کي اخرت پنه كون خلق ایمان نلري نو اغا اعراض كون کي گرزيدون کي لار حق نه او اللہ جل شانو فرمائی چی دو پدی خبر بانی لکس نم متاثر کی دا مخی چی من بوتا بیان کن اس اثر پدی بانی نلال جیتا آیات تشریعیو چا اللہ تلائی خا جل شانو گو دیو پورا دغی ہو کن کدا چل لے دم جہالت تا پار دنکار دا پار دا سبب دنگانیشتے کدا سبب دنگانیشتے کدا سبب دنگانیشتے دا برحق پیغمبر دی صحیح لاری بانی دی او صحیح لاری تدا خلق را بنی اس وجہ نمعلوم نہیں او عجیبہ خلق تے جہالت دا آئینات بڑی جو نمرہ اندازہ کرے لکسنگا چھے آیات تشریعیون دونوں متاثر کی دا غرنگی آیات قہریت تکوینیون متاثر کی کچھ تا بالفرد و تقدیر منگا بدیوانی اخپل گریش تے تنازل کو او اخپل گریش کی چھتا فی الحاق دنیا کی راولوں نو هم دونه واپس کی اگر که پاغه وخت سزا کی بدو چون چون چرا کین اچھی غم غو باسی لیکن اغه ام اسی د خپل وخت په بنیاد باندې بلا کر کی چرګ مونږ اخلاص لکی نه لکی خبره منل نه دغه دلی آیات نه دلی الله تعالی چې کلام ته بیان کړی دی نه د تاثیر نه اخلي او اثر نه اخلي نو دا غرنګي الله تعالی وی کړي دی سزاګانی پیراولم او غریب پیراولم او غریب نه اخلاصوم هم په سمیږي نه بیا نه اس نمونه طریقې سره دوه سمیدي نشتا خبر مانی پوئی گی وَلَوْ رَحِمْنَاهُ او که مهربانی کم پیوانی وکشفنا او منگ لرکو ما حاغا تبی بهم چی پیوانی وی من دورین دمار پار پایا گا کم تکلیف کی پیوانی اللہ تینا منگ لرکو نو پکار خدا نا چا اللہ تعالی مهربانی کی و تکلیف ناقی شکریہ دا کول پکار جید دا غینا دا غی او تکوینی آیاتا او تکوینی خبر راشد قهری آیاتون راشی دا اللہ تعالیٰ دو زور نصریت عبرت تاغینا واحدی چا اللہ تعالیٰ دنگو لئی قادر مطلق دے دا تکلیف غزمانا چالی رکولی نشا دا آخرت تکالی خود نکچرت پا دنیا کی منگ پدیو منی دا کارو کو نهم دون سمیگی بلکی للجو فی طب یعنیم للجو نیت خلونا دو داخلی گی تماجی کی دا جلائن بار ترجمہ دا کرنا تیزی کئی دو فی طب یعنیم پخولی سرکشے کی داخلی گی دو پخولی سرکشے کی یا مہون چی متردید ہم تحیری دو تحیر و تردد کی ابو آغا سرکشی کی بیام آگے بانی مداومت کئی تماجی کئی دو یعنی ہمیشہ آلے کئی مداومت کئی للجو یعنی دخلو یا قلون کی تو یعنی آغا سن پاکل سرکشی کی تیزی کئی دو للجو دو تیزی کئی کی تو یعنی ہم سرکشی خلی کیا مہون چی متردید ہم تحیری دو او دو دی شاہد شتا کدی دیو بنی سزا راشی تکلیف پی راشی واغا تکلیف تینا اللہ تعالی لگی کی نو هم دون سمیگی او دا غر آدھے ولقد اخذنا هم بالعذاب وسکان ربهم وما يتضرعون یقینا نسلی من دول رب عذاب دنیا سرا نفمت سکانو لربهم دو اخبر رب تور فروتنی انکرلا اللہ تعالی تا عاجزی انکر وما يتضرعون او عاجزی ازاری انکردو اللہ تعالی تا استکانت او تتضرعون مانا یوالا تضرع عاجزی کولی استکانتم فرمان برداری او چاہتا منقاد کی دی چاہتا عجز کی دی جو سری استاد حکم دلانی سی اتا تا بالکل ذان منقاد سی در استکانت دار مانا یو ترجمه دو پر فروتنی سے کرلا یا مطلب کہ وہ شیط منقاد سی خو مولانا شریف حدیث تفقہ کرے دا استکانت جواری ہو کرے اتظرو کو قلب کرے ند ظاہری جواری ہو بلی آسر دو اللہ تعالیٰ تا فروتن شو یعنی ظاہری جواری ہو بلی آسر دو منقاد نشو انہی پدر کی عجزی کالا وما یتظر راؤن انہ دو عجزیو کر اللہ تعالیٰ تا
نئی پذلی کی یہ عاجزی مختار کر لا نئی پظاہری دی جواری خبر حاصر اللہ تعالیٰ تم منقاسی دی اور اللہ تعالیٰ تی عاجزی کری دا استکانت تظرو مانا یو دا یو باول دی جواری حسر ہو لگے دیم تظرو با دلو سر ہو لگے نقل بندو عاجزی ہو کلا انا ظاہری دا اندامون بلی حاصر اللہ تعالیٰ تفرو تنشو این عاجزی ہو کلا دا اصل کیا حدیث کرا دی دی کی کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا مدنی منمنی تا چڑا رہے دا غین درو صبح یزل خیرہ ہو کلا نو پدے کفار و مشرکین بن اللہم علیہم سنین کسین یوسف خدا ادا سے قحطون پیراوے لکھا یوسف علیہ السلام کو بغی کی سنگ قحط اگر جو آتا ہے کہ دو بنے قحط راگے سم قحط براگے وی حتا چی دو عقیق خوڑل سن دا مرداری خوڑی سپی خوڑو دا سرمنی نیدی وہ چکڑشی تسمی دا بیلم جی کردار خوڑی ان اوتان شروع بردس لگا پرالے کے برا اسمان طرف پہ بیکاتا نا دستر کو نظر بے گر بڑھ کے دو دخان پہ شکل میں نے بس شیعہ تو لگیا ہوتا کھائے دیر جا پھائے بیا وہ ابو سفیان صاحب تا رضی اللہ عنہ تے ہوئے چتلان شاہ اوتا خو پیغمبر علیہ السلام قریش و مشران دائے و قسم ترون مدر رسول اللہ علیہ السلام پلتر خو نو ہو بیر تا ہونے ترے گا ابو دخشن ابو جالون سے آگا تے ہوئے چتلان شاہ و پیغمبر تو ہوئے چیدہ دعاو کیوں چرا قاحت پدے پاک جنگ اگر آنے مدنی منوالی تر رسول اللہ علیہ السلام تے ہوئے چیدہ تانجیل چیز رحمت اللہ العالمین اگر یوانی منی دیوی دکھ رحمت اللہ علیہ ویسا منگ سل رحمی نا دنبیل لگا ویسا دقا سل رحمی پذری سرستان سوال کم چیتا اللہ تعالیٰ تسوالو کی کرا قحض من دلی نمبر اللہ السلام جو سوال دعای ہوں آقا خا اللہ تعالیٰ دلیو نا دلی پتا آقا قحض کدو مبتلا شیو اور در رسول اللہ سنب پا شسقا سرا آقا قحض اللہ تعالیٰ دلیو نا دلی چلرے کا بیام اقضو ملا دلی تلی اگر وی شدائی قاحت زمین لرشن مستا خبر منو بیا لیکن اللہ تعالیٰ وی چی بیانا ہم آگا سان خبر آو دا خو صرف دیر آگلے با اب مشرکین خدا خبر شدن نماز کو عین پر وقت گریب دون نماز کو اور دا گریب دون سبیا ہم نماز کو آگا شای پہ اللہ تعالیٰ جلل لرکا اگر قاحتنا اللہ تعالیٰ لرکا دعا خر آگا خلا حقو خشر منی باتو پاچ للجو فی تغیانہم یعبدون اللہ وی جمع کی تجربہ کری دا کر شاہد داری ولقد اخذناهم بالعذاب من نسل دول رب عذاب فرقم مسکانو لربهم دعا جزنا وکر اخلت وما يتظرون زارون وکر حتى اذا فتحنا عليهم باب عذاب شديد نظام فيه مبلسون دا حتى غاية مقدر سروي لگي مولانا سيوي دا دیو دا بیباکی و دا بیپروائی و دا جہانت و دا انکار دا دا مصائب عادیو کوئی چلاکم دا عادی مصائب کنا معتاد سردر لا شیرکا مقابلہ جو رہی شکل کسان پہ تمڑی سی پہ مقابلہ کی اکل پہ تکلیف رہا شکا حج پہ رہا شکل پہ سرہ شد دا خو مسائب عادی ہے ندیو دا بھی پروائی ندیو دا جہالت تا کم زی پورے دے دا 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 مسائب عادی ہو پورے دے او کل چھ مسائب عادی ختم شی حتی چکم اللہ تعالی واقعی سزا پر جورا ہو دا دنیا دا سزا خو اسی نمونہ دا دا خو واقعی سزا ندا نو ددیو دا جہالت او ددیو دا بی پاکی او ددیو دا بی پروائی او ددیو دا انکار دا دغا مسائب عادی پدی مسائب عادی ہو بنی دو نسمیگی لیکن کل چاگا اصلی حقیقی عذاب مگر آولون چاگا دا موت نباد دے نبیاب دا سی بیو منی چی سوایا من لیکن اخو بیادا منلو وقت نہیں ہے پا آغا وقت بیاب دا سی درد اخلاص بیو منی لیکن آغا وقت خبیع عمل وقت ننے چی دو منی او منل اللہ تلا قبولو کردی حتی دا بی پروائی دی دیو او دا بی باکی دی دیو دا جہالت دی دیو انکار دا آغا وقت پوری دی جائی دی پا مصیبت کرائشی دو کم نسمی کی دا کم وقت پوری دی حتی اذا فتحنا علی بابا چمو کلاو کو بری منی او دروازہ عذاب والا یعنی دا عذاب او دروازہ بی کلاو کو یو ناشنا خلاف العادت عذاب پر یو بنی راولو اصلی عذاب پر یو راولو نو اذا هم فیه مبلسون دو پائی کے متحیرہ حیرت زدہ پائی شید دو اخو دا خمانگا نگنا لا قرآن را بانی مسئلہ بانی پوئی تا تیمسو رحمت دا قیامت عذاب یا دنیا کے خرق العادت ترقی سر اللہ تعالیٰ جی منی سزا چراو اور دغرنگ حتی اذا اخذنا مترفیہم بالعذاب اذا هم یجترون وہ پھر یادن اللہ تعالیٰ تک اداد آخرت آغام
نو دجو کفار په دې افعال او اقوال مذمومه باندې نو دو په انکار حق باندې چې الله تعالی دې دې سزا بیانو کی او دې بیان کی چې دوی معذب فی الاخره نو دو د هغه نه انکار او دا وای چې دا عذاب په آخرت کې فرض آخرت ته د بعث ته بعث ممکن نه دی نو عذاب شته چې دپړه شپنه ده نو چونکه چې دوی انکار د قیامت نه کوي الله جل شانه فدی وهو الذی انشأ لکم السمع والابصار والافئده کی خپل دا خپل قدرت عظیمه باندې دلائل قائم او دا دلائل په صحت ته بعث باندې چې بعث بالکل ممکن دی دا محال نه دی او چې تاسو ته د قیامت د عذاب بیان کیږي نو قیامت محال نه دی د عذاب مخامخا باندې راځي او چونکه چې دا د توحید دلائل هم دي لکه څنګه چې د بعث نه انکار کړ نو الله تعالی په خپل بیان د دلائل او قدس د بعث اثبات او صحت امکان ثابتې او دا څنګه دوی د الله تعالی د توحید نه انکار کړ نو دا دلائل د توحید هم دي چې دا سي قادر مطلق هغه بل څوک شته نه نو لایق ته عبادت صرف هغه دی نو دا هغه وجنا رستو متخذ الله من ولد وما كان معه بیا دا توحید ذکر دی او دلیل په توحید باندې دی چې ایزل وما كان معه من اله ایزل ذهب كل اله مما خلق لوا ولا على بعض نار دا پتانا ما یشکون پوری مضمون دا مولناو تا عنوان دا خود لده استدلال بل عظمت قدرت و صحت باس دلیل قائم ولی دا اللہ تعالی پا قدرت عظیمہ بانی او پا صحت باس بانی او دا دی سرات ور سرات پا زمن کے اس بات توحید عمران خدا زمنان دا غلی نفرمائی وہو اللذی اللہ عزاتے انشأ لکم السمع والابصار والافخدا پیدا کری دی ساسو دا پارا غوبون دا اوریدو ولا افصار استرگ دلی دلو دا پارا ولا فلت قلوب دا فاهم و دا پوهی دا پارا اللہ جل شانو دا ساسو دا پارا پیدا کری دی چی تاسو پی زان پوکی پا دین بانی دا دین خبری واو رای او حق تا اگو رای پا دین بین لیکن قلیلا ما تشکرون دیر لک ساسو نا شکر دا اللہ تعالی دلی احساناتو کئی پدی قواو سر اللہ تعالی ہم تا نور راحت ورام را کرے دی سرگی دی چانی نظر دستو داوری دو طاقت نہیں دی چان ایو سری زل کی عقل نہیں بالکل لیوانی نت پزان بانی پوش چی دا سمر لی نعمت دنی دی نعمت قدر آغا وقت سری تا معلومی چی نعمت نہیں دلون سری نت تپوسو کے چی سرگی سمر خشی دکون سری نت تپوسو کے چی دا غوگون دا آوری دو دا طاقت سمر خشی نو دا دا اللہ تعالی احسانات تی پا من بانے لیکن دا حقی باوجود قلیل اما تشکرون دیر کم شکر تا فکاوئی ما ظاہر دیکھ توقید دا معنی نا قلت تا پارا دیر کم شکر زکا اگر کپ جب بانے کتا سوائے تو اصل شکر خود دے دا پکار دے چی پا دی سر تاسو دا اللہ تعالی قدرت معلوم کئی او دا قیامت نے انکار ہونا کئی دا بعث نے انکار ہونا کئی او حق قبول کئی تو کدا سرگی قبونا قوان اللہ تعالیٰ دید پار در کردی چی خدای پاک دی کائنات و تتا سو گو رداد اللہ تعالیٰ پا قدرت پانی دلالت نکی نا چی پا قدرت دال شنو پس حد دباس پانی دلالت نکی دا او دا توحید دا اللہ تعالیٰ نسنگ انکار کوئی تاسو نو پا کار خدا رد چی دا حواس رائی دیتا متوجی کی دا دی پا ذریعی سر سر حق قبول کی نا چی نئی قبل ندا دا نعمت شکریہ نشو کرنے چی قلیل اما تشکرون دیر کم شکر گزاری کے وی تاسو زکه چې کم ظاهری که شکر دی او سره الحمدلله وای دا خو کفار سره خبره ده لیکن اصل بنیادی شکر دار شکر خدای ته وای چې خدای پاک سي ته کوم احسان ورکی هغه د کوم شي لپاره چې پیدا کړی هغه ته صرف کی نو دا قوا الله تعالی د قبول الحق لپاره پیدا کړی دی نو په کادار چې قبول الحق سره خرج کی نو چې سي قبول الحق نه کوي نو دا ناشکر سره ده راغلا دا قلیل ما په معنا ده نه سره ده قلیل ما تشکرون نه فتی نمراده دیر کم شکر ادا کوئی نہ ادا کوئی یا تو دو داوی چی رکھتا دا اللہ سلام اللہ را کڑی دی لیکن دا خو منی چی اللہ تعالی را کڑی دی لیکن اللہ کا دا خو صرف دا اقرار خو یواز شکر نہ دی شکر خدا را چی بجی منی تاسو دا با توحید قبول کئی نا دا قلیل پا دا غلی حاصر دا چی ظاہری شکر خودو باس خبرت منکرین و توحید سر دا کنے دی
وهو الذي زرعكم في الأرض وإليه تحشرون هذا ذات الله تعالى پیدا کرے زرعکم یعنی خلقکم وکسرکم پیدا کرے او فارے کرے پزما کلوی پونگی دخا جوڑ کر وہ دنیا کی دا اللہ تعالی دا بنی آدم فار کڑی جرزے تیرے سے دی ارزے کی اسرے سر وینا اس وہ هو الذی اللہ غزا تے زرعکم کی تاسو فار کڑی پزما کے کہ ویلے پیدا کرے پزما کے کہ فار کرے بیا عمر جوڑے بیا عمر کلی جان دا اپ تک پس بدل کر ویلے تشرم خاص اللہ تعالی تک اس جمع کی دے او اللہ حضرت قادر مطلق دے الک عجیب خبر دے چدا کار کول شون تاسو بیا نشی ما کول سنگ تاسو د حشر د باس نه انکار کوی چې او ذات داس قادر مطلق نه غ بیا واپس خلق نشی را جمع کول خام خارج جمع کول انشاء الله حضرت ته جنې کول مړ کول کې ولو خلاف الله دغه په اختیار کې خلاف تشبیه درځي شپکا شپې تور کړه روز سپینا کړه شپکا لنډ کی روز وګد کی عقل عاکس کی وای عقل سړکی کله گرم کی دا اختلاف نشپی او درزی دا دا اللہ تعالیٰ کو اختیار کے افلا تعقلون ایتا سو عقل نہ لگے فکر نہ کرو چی دا ذات چی پدی بانی قادر دی چی دا کار کئی نو تا سو بیا نشی مدلو لیں دا غشپا دا کلی اگدکی کلی لنکی دا غشپا دا توری کی بیا روز پینے کی چی دا انقلاب را ویسیشی تا سو بیا دوبارا تا سو یو موٹی چیزو نا یہ لگو نی خاص کنی یو بانی آدم پسی شیر خوی موٹی خواب چرا دمرا قدرت و نظام دا اللہ تعالیٰ چلو دین پا بعض کی بیا کم اشکال لیتی لیکن دا حقیق باوجود دو دا دین دا غناخ لیتی منینا دا خود دلائل دا قدرت دا توحید دلائل ہم دی دا صحت بحث و هم دی دوان ربانی دلالت کی لیکن دو بیا هم منینا بلکہ سوئی بل قالون اسن و قال الاولون وی دا مشرکین مثل لا خبر من کی مختنو خلق کم ویلی ورد او مخکنو سره یې قالو دا قالو دی ما قال الاولون بیان ادا به ان هی د دې مثل لم قولی دا مخکنو په شان چې دوم دا مولا خدا ترجمه کې قالو اجران نا و كنا ترابان دار دی بل قالو بیان کړل یعنی لګول اجه لین بابا دا قالو ای زادر ما قال الاولون مقوله بیان کړل ما قال الاولون سو فی دو په مثال هغه باندې خبره کې ما قال الاولون دا مخنو دا وچ ایزام اتنا و کنا ترابا و ایزام چ کلم گملو شو او خاوش او اغا لحوم خاوش ابو کی پاج ابو کی بیامر سو اخر دے دو وقت رو سغم دے زلی زش چی دسی حالت راشی او بالکل سرے صفا بالکل ختم شی اس پتن لگی دا بدن گام این نالا مبعوثن جم من با دوبارہ زندگی گو دوبارہ با من زندگی گو دوبارہ با من کوئی جن رازی چی بخبرن او دا مسئلے چې دا پیغمبران مونږ ته وایي لقد وعدنا نحن وآباؤنا من او زمونږ پلرونه مونږ سره د دې خبرې بیان شوی وعده شوی وه هذا چې دا ده دا کومه وعده چې کوم ده من قبل مخکې له دېنه ان هذا دا مخکې زمونږ سره دا خبرې شوې دا خبره چې کوم ده دا مخکې زمونږ سره شوې وه چې داسې به دا به شي لیکن دا خبره چې وه ان هذا الا ساتر الاولین دا د بعث مسله دا هغه د روغې قصنې اسطورتون جمع ده اکاذیب دروغین قصے دا مخکنی دروغین قصے ری چر پخانو خلق نرامن قول دی دا بخوا دا غشان دی خلق قوید اسے اولا عزو باللہ لیے جی اس دو جی انکار دا باعث نو که انکار دا باعث نو انکار دا قدرت ندے که ندے رشتے آوائے انکار دا باعث نو دا انکار دا توحید الہی ندے که ندے اللہ تعالیٰ فرمائی چاہ جبا خبر دا زمان قدرت خستاس مسلم دینا جبا خبر چی دلیل مسلم نے نہیں تیجی نے انکار دے چ اللہ جل شانہ ہو دا سے قادر دیں چہ دا کار دا غبت سرو کے لمن لمن فیہا ان کنتم تعلمون من رب السماوات من بیدیہ ملکوت کل شید دا دا خود لائل جل اللہ تعالیٰ دا قدرت تا پارا انکار دا باعث نا انکار دا قدرت نا انکار دا قدرت نا خطاسو نا کوئی نا سنگا انکار دا باعث نا کوئی دا باعث نتیجہ دا قدرت دا دا غرن گئی چہ دا اللہ جل شانہ ہو قدرت منائی نا دا اللہ تعالیٰ توحید سنگا نا مانائی دا خو حقیقت کی دیسی را لکہ دلیل سے منی او نتیجہ نا منی مسئلہ بانی کوئی کی تاسو فرمائی دا قل لمن الارض ومن فیہا اے پیغمبر تدیوتا ہوئے چلا از مکہ کی چی صدی من دا زویل وقول کن لمن الارض ومن فیہا نا دا از مکہ ومن فیہا ومن زویل وقول پا دیز مکہ نو غین زویل وقول خود زویل وقول تابعی دی زمکہ او پا دیز مکہ کی چی کم زی عقل اشیاء دی دا ومن فیہا نا دے من زویل وقول لی دا دچا ملکیت ان کنتم تعلمون کتاسو عالمانی یعنی خبر یہ نہ کس خبر دتائی کس لگ علم نہ خی نہ وہ ہے کہ نظر چاہ جی نہ چاپ مل کے
ضرور تو ضرور دور سے ہوئی دیکھو اللہ تعالیٰ مالک والے مانی کو اقرار کرو سیقولون للہ جلال اللہ دا زوی لقول چې الله تعالی چې دا غیر زوی لقول شیخ الله تعالی زوی لقول د پاره پیدا کړو مطلب چې بزمکه کې چې اشاری ټول الله په اختیار کې یعنی دا ملکیت ده ها جی نو ته ته چې دا شو چې الله تعالی په ملکیت کې نو دا ټول زمکه او دا منفیها چې الله تعالی په اختیار کې شو دومره قادر مالک ته نو تاسو یو موټی غونی انسان نشي بیا واپس کولی دا داغه په اختیار کې نه دی کنه نو چې داغه په اختیار کې دین څنګه دا الله تعالی قدرت انکار کوي تاسو افلا تذکرون اے تاسو غور نه کوي تاسو نصیحت نه قبولوي نه دي کې سوچ نه کوي چې را دومره لوی ځمکه الله تعالی جوړ کړی دا او په دې کې چې کوم باشنده چیزونه دي دا د الله تعالی په قدرت او اختیار کې دي ملکیت کې دي الله تعالی نو دا څنګه ګرانه خبره خو ته نه ده چې دوباره ژوند دی کې څه اشکال خو به کې نشته امر ممکن دی بیا ته وایه چې مر رب السماوات ولرب رب السماوات سبع و رب العرش العظیم دا لږ ترقی وشوه مخکې د ځمکې مسله وه بیا اسمان ته خبره شوه مالک د اسمانونو هو مالک د رب د او مالک د عرش عظیم څوک دی هغه لوی عرش لوی عرش هغه لوی دی ځکه چې هغه محیط دی په ټولو اسمانونو باندې په دې ټولو باندې هغه محیط دی او اسمانونه ټول او دا دا دغه ټول پرچا سراغه تیزی نه یو ګو په چپلو میدان کې چې وایي دغه شی حدیث کې تشهید سراغه لري نو دغه عرش عظیم چې دی لوی دی دی لوی دی په کیا سره اسمانو مزما کې توسعه کرسی او سماوات او الارض اده کرسی نه دا زیات دی کرسی په کیا سره دی عرش به هم دغه شان دی کرسی د لاندې نه عرش ټول له پاسه نو دا رب مالک دا عرش عظیم څوک دی دا اسمانونو وو مالک څوک دی ضرور بدرو چې لله ان دا منسوب دی الله تعالی ته په حیثیت ملکیت سره د دې دا مربوبیت الله تعالی ته منسوب دی دا الله تعالی پیدا کړی دی نو اوس د اسمان یو ټوټه مونږ پیدا کولی شو د اسمان تر صحیح مونږ کولی شو لکه نه خو یو ذات چې هغه دا پیدا کړی دی او اسمانونه جوړ کړلي هغه شاهي مالک دی نو لکه چې داسې ذات دی قل افلا تتقون د الله تعالی د عذاب نه یریږي چې تاسو انکار کوئ د الله تعالی د قدرت نه او بیا ورته وایي چسما قسمه که خو پریده اسمانو مې پیده هر شی واخله هر شی وې دا تر کې د ادنان اعلی دا هر شی چې قل کوه یا پیغمبر من بیه دی ملکوت وی دی د متشابهات نه دي د چا په اختیار کې دی د چا په لاس کې دی ملکوت کلی شی بادشاہی کامل ملکوت مبالغه په ملک کې دا ملک بادشاہی دا ام ملکوت دی غټ بادشاہی نو د هر شی بادشاہی یعنی متصرف اختیار والا څوک دی مم بیدی سوک تے چھتا آغا پلاس کرے ملکوت کل شید بات سید ہر شی اغلوی بات سید نیچے آغا پا دی طول بانے فاعل مختار دے دا طول دا پارا متصرف دے دا طول دا آغا دا حکم دلان دی ہر شی اسمانونا وو عرش عظیم او زمکا من فی الادا پرید ہر شی چی چاگا دیسی ذات دے وہو جیرو چاگا چاہتا پناہ ورکی ولاو جارو علی داغا پا مقابل کی چاہتا سوک چاہتا پناہ نیچی ورکولے آغا سوک تکلیف نہ بچ گئی آغا سوک سزا نہ بچ گئی نو بس آغا اختیار دے او دیسی نیشی کیلی چی آغای ونسی بل سوک لاشی پا زوری تینا آغا چاہتا تکلیف سو رو آئی سوک لاشی پا زوری تینا واپس کی دا سین جو نیشی کیلی داغا پا مقابل کی سوک چاہتا پناہ نیچی ان کنتم تعلمون کتاسو سخبر یہی تعلم لرے تاسو سوق دے دا ندو پخپل مسلمات نہ دس یقولون للہ تو اے چدا ش دو بو خام خام دی سی وے چدا منسوب دی اللہ تعالی تا و جہت تصرف سرا دی کر سازی اللہ تعالی کی دی چلون کے اللہ تعالی دے دا دا اللہ دے پار دی یعنی دا منسوب اللہ تعالی تری پتہ کر جہ سر چدا اللہ تعالی پ قبضہ جو قدرت کی دا پ تصرف کی دا خام خام تا وے نو تو تو چف ان تسحرون ان کے فمانہ نسنگ تا سو من سحر کی دی شی یعنی تاسو څنګه مخبوط العقل ګرځېدلی مختل العقل ګرځېدلی یعنی دا شان کار په تاسو په دماغ کې ډېره خرابي راغلې نو تاسو په دې نه پوهیږئ چې دا کار چې یو ذات کولی شي نو واحد لا شریک له دا کار چې یو ذات کولی شي نو هغه قادر نه په آسمان خامخا قادر په آسمان خامخا قادر مسله باندې پوهیږئ دا د هغو د انکار جواب او هغه چې کوم خبره کړل چې ان هذا الا اساطير الاولين لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا ندی خبر وعده زم سر شیو جتا سبان دیم دل جندون راضی او ان هذا داغی جواب الله تعالی ورته چې سینه ده بل اتیناهم بالحق بل کوم دو ترات کړي په امر حق سره رښتینی خبره مو ته کړل به اس رښتینی دی ځکه دروغ نشته دی چې الا ساتیر الاولین ساتیر الاولین دا رښتینی خبره ده
دو دروغ دی و انهم لکاذبون دو دروغ چرا دو دوج اساطیر الاولین دی دی کی دو دروغ دی دا حق خبر درشتنی خبر دا بعض رشتنی دی دا دو کی خبر کی نسبت کی دا دو دروغ دی پر خلا خبر کی خبر مان پوس و انهم لکاذبون پس خبر کی دکم شی چی نفی دو کی نفی دس کی دباس د کوم شي چې اثبات دو کوي اثبات د شي کوي الله تعالی د پر شریک پیدا کوي د الله تعالی د پر بچی پیدا کوي پرې دوا خبر کوي دروغ کم شي چې دو منفی کوي نه پدې نه کوي دروغ جن دي بلکې هغه مثبت ده او د کوم شي اثبات چې دو کوي نه کوي دو دروغ جن دي بلکې هغه منفی ده هغه سره متخذ الله دا د محل کې زر دروغ کوي الله تعالی دو خو الله تعالی د پر بچی نه سره ده او شریک ګرځي الله تعالی د پر نہ دو پتی کی دروجن نہیں دغره کی باس کی فنافید باس کی دو دروجن نہیں کم شي چې نفي دو کوي نه کوي کی دو دروغ بل کې راغی اثبات ته د کم شي چې اثبات دو کوي هغه کی دو دروجن نہیں بل کې راغی نه حساب تر متخذ الله ولدن نذ نسر الله تعالی بچي وما کان ما هو من الله د الله تعالی سره په لوهیت کې څوک شریک نشتا نی چې شریک د الله تعالی سره من الله یو معبود بل کوي لو کان نیشتے اوسر کی کچری وے نو اذن پدغه وخت کی کچرتے وے اللہ تعالی صلی اللہ علیہ وسلم کل الہ نو جدا کرے وہ ہر معبود بما خلق مخلوق پل بما خلق یعنی مخلوق پل ہر الہ بخل مخلوق دبل نے جدا کرے او دیبا اخپل ڈلے وے جدا کرے وہ دبل نہ ولا علی بعضهم علی او علوب کرے وت اونچتوائے حاصل کرے بعض جنوں پنو بعض بانی آیو بل سره به ډز ډز شروع کړو نو بیا ودا نظام در هم بر هم شي دا به ختم شي دا مسلم قانون دی دا حجت اقناعی دی دا د بادشاہانو قانون دی عادت دی دا بادشاہانو چله کا په دې ملک کې زما را چلی زما سکه وجودای دا بل بادشاہ دا هر بادشاہ مهر بدلی سکه بدلی حدود ممتازی سکه ممتازه ملک جدا دے خلق جدا دے نشانہ جدا دا ساد فوجانہ نشانہ دا دا بل فوجانہ نشانہ دا فوجان بدل لی سرحدونہ بدل لی سکہ بدل دا دو ہر بادشاہ دا بل بادشاہ نا انتیاز لی زما رئیت ساد رئیت نا بدل لی دا بدل نو کچرتا دا اللہ جل شانہ او سر ولا عیاذ باللہ بل الہ وے نو آج الہ خو آغاز دی جگہ خلق کو لشن دا بم سو کنا جی کنا اسی اسی بنا سو اسی اخو الہ نہیں خدا غب سو کنا اخر سو ہو بے ہو نو چی سی ہو عابدین بے ہو دے با معبود آغا بے عابدین سو ہو بے ہو سر کنا لکا چی خصب ہو نو آغا با خل آغا دل جدا کرنے وا او دا اللہ آغا دل جدا وا اب یا با یو بلتا بسم اللہ کرنے وا تو سر حدات و پنی دا بادشاہنو کیا غالباً نسکی گی دا دعور خبر آگا مسئلہ بانی پی گی تاسو چلے کتا کشمیر بانی دے کمی زمانی نے پی سجا گڑا مسئلہ بانی پی گی تاسو اگر وہ زمانی دے وہ زمانی دے زگو زر حرامی توب دے پکی تک مسئلہ بانی پی گی اس دا خبر دا جی دا بادشاہ اخپل کشا زان ترا کش گئی خامخا دا ملکیتون امتیاز دا بادشاہ دا حدود دا سرحدات امتیاز دا سکی امتیاز دا فوجان امتیاز نشانی امتیاز سرحدات دیوبن نبدل بدل او زمان قوم سار قوم نبدل بدل مسئلہ او قزما پر سر حدادی کتا خل اللہ و سلو بستا سار ماتو ما ورج دا مسئلہ دا باشانو عوف دے گنے دے جسے دا شاندہ یقینم جو دا شاندہ او ہمیشہ پر تجازب کی منگ ایزان ترہ کا گو ایزان ترہ کا گی نو ضرور بضرور بدس سوا ہے مسئلہ بانی پی کہ دا حجیت اقناعی دے بنا پر عوف و پر عادت پر نقائم شے ایزان پر دا گا وحکی قوی دا اللہ تعالیٰ سے شیخ علویت کی اوکس لذهب كل اله خامخ ممتاز کرے وہ الہ بما خلق مخلوق بل دب اخل مخلوق دا بننا بوتلے یعنی ممتاز کرے وہ او اگر بخل جانا حد دے امتیاز دا بزان او بیا بسو بیا بو وانا علا بعضهم علا بعض او بعض و بعض بن علو حاصل ولا نو مطلب دا نظام مت غشان نو دا چ سنگ دے معلومی کی خدا دے یو حکم ما تحت دے دا دو حکم نہ چلے گی دا غرض دا او دا شپدا چې سره طریقې سره الله جل شانه مقرر کړی دا شاندا مسلمانو باندې کې چې څنګه نظام د قشن نظام چلیږي دا الله جل شانه د طرف نه نو کدا شان نه بل وې دا نظام باندې سنا و ولا علا بعض ملا بعض لو کان فی ما الہ الا الله لفسر دا غیر مضمون دی نو هر کله چې دا هو نظام خو یو شان تیر چلیږي
نو دې نتیجه دا ده سبحان الله ما یصفون پاکی ده الله تعالی را ده خبر نه یصفون چې دوی بیانې چې هغه الله تعالی لپاره بچی پیدا کوي یا شرک عالم الغیب هس الله چې هغه کم اشیاء چې زمونږ نه پناه دي و شهادت چې کوم مونږ ته حاضر دي پوشیده دي زمونږ نه دا غیب شهادت په کیسه سره مونږ ته دي نو هغه پوشیده زمونږ نه حاضر مونږ ته هغه علم لرونکی دی الله تعالی پاره باندې با خبره ده کم اشیاء چمون تسرگندی عالم الشهادت او کم اشیاء چی اغزمون نپنا دی عالم الغیب نو اللہ تعالی دا عالم الغیب دا عالم الشهادت دا دور عالم دی مسئلہ بانی پی گئے فتعالا عما یشرکون علم دی سم مکمل علم دی نو برتر دی اللہ تعالی عما یشرکون دی دیو دا غشت